دلتا داغی یو عذر باطلہ چی آغی ورتوا در حقیقت دلیل وی دا آغی بطلان اللہ اخکارا کئی آغی وی منگ چی دا کم شرکیات کو یا حلال حرام دا زان نجوڑو یا امپلار نکم اشرانو جوڑ کری دی نو پدے کے منگ اسرا دلیل دادے چی اللہ رانا خوشال اور ازادے پا شرک بانے ہم او پدے حلال حرام جوڑو ولو بانے ہم ولی وی تاسو نو ہے چی ار یو کار دا اللہ پا مشیت تے نو ای کچری اللہ خوشال رضا نوے نو بیا ولی منگ دا شرک کولے شو حلال حرام دا زان نجوڑا ولے شو خدا دلیل دے چی نی اللہ نعوذ باللہ پا دی بانے منگ سر رضا دے اتفاق کئی نو دا خپل شرکیات دا پارے پا مشیت الہی دلیل نیو اللہ پا دی صورت کی امدق خبر عنوان گرز ولے او دا دی دا بطلان دا پارا اللہ عز و جل دیر طریقی پا دی صورت کی اختیار کری دی کہ واقعی دا مشرکین و بشرکیات بانے اللہ دی سرا خوشحال رضا وے نبیاول اللہ عز و جل دا توحید دا اس بات دا پارا دونا دیر دلائل عقلیہ پیش کئی لگا دی صورت کی رازی ولی اللہ داغی دا بیان او دعوت دا پارا پیغمبران را لے گل ولی اللہ داغی دا بیان او دعوت دا پارا اسمانی کتابون نازل اول ولی دا داغی توحید منکرین شرکون کی پزڑا زمانہ کی تباک اول دا خوزکا چی دا اللہ دا خوخنہ چی خلق دی شرکیاتو کی دا دی چی کم استدلال کون دا استدلال دا دی غلطو زکا دی پا آغا امورو کی استدلال دا اللہ پا مشیط کو چی آغی کی انسان بطور ازمائش پا اختیار کیا چوالے شوے دا مخالفت او دا طاعت دا پارا کدے دا اللہ توحید قبلی او کئی رد کئی پا شرکیات کفریات سرا نو دا امتحان ازمائش طور سرا انسان طور کڑی شوے پا دیزے کہ اس دا شرک لار اخپل اول آغی بانی بیا دلیل نیول چا اللہ پی خوشحال دے دا غلط دا زکا دلتا کدا اللہ دا خوخوے نبیا با اللہ عز و جل پیغمبران کتابون نرا لے گلے نور بطلان دا دی بوازش شروستو انشاءاللہ سورت کی بیا خلاصہ لنڈا دادا وہ بابو ندی رنبنے باب چی دے چونتی سید ترسی لاول بکی عنوان توحید او بیا پاغی بسی دیارلس دلائل اقلیہ اللہ تعالیٰ پیش کئی او پاغی کی با دیرش امور عظام او داغی پیدا کول داغی بازی منافع دا با اللہ تعالیٰ بیان کی چی دابا منگو توسلا تعلیم را کئی رب العالمین پدے چی خلق و توحید دا اللہ تعالی پدون و دیر دلائل و سر ثابت ولی تی انکار کوئی ولی تاسو چی کم دے داغی دن منلو پا نتیجہ کی زان لا عذاب غواڑائی مکوئی دا سی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ پویا دے پا مانا بسم اللہ الرحمن الرحیم خاص پنم دا اللہ چی بے حد مہربان نہایت رحم کون کہہ دے اتا امر اللہ آیت گراندے سوچ کوئی راغلے دے امر دا اللہ تعالی مراد دا امر نسشے دے نو یا مطلب دا چی عذاب دنیاوی را رسیدلے پسر در تا دا انکار توحید و انکار وحی انکار رسول دا وجہ والار دے گورے بلکل نزدی راغلے نسکو البکار دی ددغی عذاب امر اللہ نا زان بچکول اللہ پار اللہ رو پی جنئی فلا تستعجلوہنو تلوار سر مغوارے دغ عذاب دنیاوی دا اللہ سو کئی سبحانہو و تعالی دزان خلاص اول اللہ رو پی جنئی چاگا دا اللہ دا توحید عقیدخ پل اول دی شرکیات نبائی کاٹ اختیار اول لی پا دی زان خلاص کئی دویم مطلب پا دیزے کدا دے چیا عذاب دا قیامت تے سمطلب دا اللہ امر را رسیدلے مطلب قیامت دیر قریب را روان دے ار انسان چکم نیٹے دا غٹا کل شوی دا نو دا بس دا پسر بانی قیامت بلکل نیزدے والار دے دا قیامت سغرا دے و کبرام نیزدے دے بلکل نیزدے را رسیدلے نو لہٰذا دا دغی قیامت تلوار سرا غختن دا اللہ نمک و چیا اللہ زر میں مڑکا یا زر دنیا فنا کا سو کا دغی قیامت عذابونو ہولنا کونا پا توحید زان بچ کا سبحانہ و تعالی اما یشرکون دی منلو سرا زان بچ کا دریم مطلب دیجئے کدا دے چی امر اللہ نا مراد توحید دا اللہ دے
نو بیا سبحانه و تعالی چی دے دا داغی دا پر بیان و تشریح دا. او فلا تستعجلوه مطلب بداشی چی دا اللہ توحید را رسیدلے دے تاسو داغی نا انکار کی جلتی مکوئی چی فوراً نمانائی نا، بلکہ سو کئی شرکیاتو لچوٹی ور کئی شرکی عقائدو نا اللہ پاکو گنائی زکا سبحانه و تعالی عما یشرکون. بل دیجے کہ سلورم دا امر اللہ نا مراد قرآن دے، مطلب راغلے دے قرآن دا اللہ تعالی، نو قرآن را رسیدلے دے تاسو داغینا پا انکار کی جلتی مکوئی. سبحانه و تعالی و بیا مقصد قرآن پی جندلی چی دا قرآن سل راغلے دے، نو سبحانه و تعالی دا بیا مقصد قرآن دے. ار ارخ کی توستا دا مخ کی معنی سر دا دی مناسبتو خودشو. سبحانه پاکی دا دا اللہ تعالی لپارا دا تمام عیوب نا شایست خبرونا، و تعالی وچد دے اللہ تعالی عما دا غصن یشرکون چی دا خلق شریکان گرزے اللہ سرا. یہود و زیر علیہ السلام او خپل ملیان پیران اللہ سر شریکان کئی، نو آغینم اللہ وچد دے. نسوارا عیسیان مریم رضی اللہ عنہ و عیسیٰ علیہ السلام اللہ سر شریکان کئی، نو دینم اللہ وچد دے. دغ شانتی روح القدس شریک کئی، نو آغینم اللہ اچت دے. دغ شانتی دمکی کافر و بوتان دا اللہ سر شرکا گرزول، پینزب و زرگان دا غا نوح علیہ السلام دا زمانی آغی اللہ سر شرکا گرزول، یا دغ شانتی ابراہیم اسماعیل علیہ السلام، یا دغ شانتی ملائک کرام دا اللہ سر شرکا گرزول، پیریان شرکا گرزول. سو کم چی دا اللہ سر سق اسم مخلوق شریک گرزائی، دا تمام شرکا و دا شراکتنا اللہ اوچت و پاک دے. ینزل الملائکتا دے کی دلیل وحی، سنگ چی تاسو دا قرآن عظیم الشان مقصد توحید مسئلہ او پی چندلا، نو دیجے کہ اس واوری چی دے دغی توحید دا پارا اللہ دا قرآن امرا لے گلے دے. ینزل الملائکتا را لگی اللہ تعالی ملائکو لبر روحی، روح نمراد دلتا دا وحی، پا وحی سرا، وحی تا اللہ تعالی روح ویلے دے. روح آغست ویلے کی چی پاگی بانی حیات دیو حی بناوی، دیو جون دی جون پی بنائی. نو دیزے نمعلومی گی چی ایمانی حیات دا وحی نا بغیر نشی ملاوی دے. کم سوک چی دا قرآن نا دا حدیث مبارکہ والا وحی نا غفلت کے پروت دے، نو دغا انسان کا جوندیم دے، نو دا اللہ پا دربار بانی پا لسٹ دا مڑو کے دے، دا مڑے دے مڑے. رالیگی اللہ تعالی ملائک کرام لا پروح سرے، یعنی پا وحی سرا، من امری ہی دخپل حکم دا وجنا، پچائی رالیگی نو علامن پاغ چابانی چوی غواڑی، من عبادی ہی دا بندگانو خپلونا. ولی اللہ تعالی دا ملائک کرام پا وحی سرا پا بندگان نیو بندبانی رالیگی، وی وجہ دادا ان انزرو دا گورا مقصد نزول القرآن دے، دید پارا چویر ورکی پا بیان دا دے خبر بانی چنشتا اسوک لائق عبادت سوا زمانہ، پس یک فتقون پس یک یواز زمانہ ویرے گئی. دا قرآن کریم عظیم و شان مقصد نزول دے، دا اللہ حبیب لدا دیر سپارے قرآن اللہ پا ملائک کرام راوڑو، دیل پارا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلق لدا اللہ دا توحید بیان کی. فتقون نو خلق ندا طلب دے چی تاسو دا دغی توحید خلاف ورزی کی دا اللہ نوی یری گئی. گورے خلق السماوات اس گورا دیزین دلائل اللہ پیش کئی، نوڑن بے عظیم مخلوق چی اللہ بطور دلیل پیش کئی اغا اسمانو ندی، دویم بے اور بس ازمکہ دا پیدا کری دی اللہ تعالی اسماننا والارض و ازمکا بالحقی، سل پارا اللہ دا پیدا کری لگی سلوکا دا سل پارے پیدا کری دا پارا دا اظہار حقا، چی دیسرا دا اللہ توحید دی عالم کی خلقو تا پی جندل آسان شی، دا غیل پارا اللہ دا پیدا کری. سورت انعام کی او دارنگ نور سورتونو کی دا بالحق ٹکے دا زمکی اسمانونو پیدایش سرا اللہ لگولے. دین دا یو خبر از دا کول منگتا سو طول اللہ پکار دی،
دا دنه وال سپیکر لکم دا ټول ل پکار دی چې دا آیت مبارکه او دغه شان چې نور کم آیات دی دلالت پدې کوي چې د اسمانونو زمکو د کائناتو پیدایش مقصد څه دی نو اغاد الله رب کریم معرفت او توحید خلق تخکار کول پدې معنی زکه بالحق معنا سل اظهار الحق اوس ګورې سورت انعام داغی 73 آیت چې تاسو ګورئ نو التم الله د زمکه اسمانونو د پیدایش دا مقصد خو دی سورت ابراہیم نور لسم کے امتاس اداسی ہوئے پس سورت عنکبوت 44 کے ممراش پس سورت زمر داغی پا 65 آیت کے ممدغ شان تک کی رائشی نا 15 آیت کے او پس سورت جاسیہ داغی پا 22 آیت کے ممراشی سورت تقابن داغی پا 3 آیت کے ممراش پدی آیات مبارکوں کے اللہ دا ثابت کرے چیز مکا آسمانونا کائنات دا اظہار توحید اظہار حق دا پارا اللہ پیدا کری او دا آیات طول دا آغا خبری پزد کری چکم کیوئی کسورت محمد نوے پیدا پیدا کری با اللہ نو دا دنیا اگا بذات خود اللہ دی خپل توحید بیان او دعوت دا پارا پدی بانی عقیدت لرلو لپارا پیدا او دازمک آسمانون هم دغی مقصد لا پیدا دی تعالی اوچت دی اللہ تعالی عما دا غسن یشرکون چی دا خلق شرکان کئی دا اللہ تعالی سرا خلقا بل گورا سنگ چی اللہ ازمک آسمان چی دا او مکان دے دای پیدا کرے دے دا دی دا پر مکین و سیدون کے انسان ہم پیدا کرے دے پیدا کرے دے اللہ تعالی انسان من نطفتین دا نطفینا گورا دیکھا غڑوں بے انسان مراد نہ دے زکا آغا اللہ زی پزی ذکر کئی دا خور نہ اللہ پیدا کرے دا بیا دا آغا غروس تو نسل چکم اللہ دا غین چلا ولے آغا مراد دے پیدا کرے دے اللہ تعالی انسان میں نطفت اندساس کی دا منینا فیدہ ہوا دی زکی اللہ دا پیدایش دا سی خصیص شے ذکر کو او میں اور پسی دا خصاصت بل ذکر کئی اغس ناسا پا دا انسان بیا خسوی ممبین جگڑا کون کے دے اخکارا دا سنا پیدای او تو گو رت بیا جگڑا سنگا غٹا کے جگڑے بیا سکولا نو دا اللہ عز و جل پا توحید کے جگڑا کولا لکا صورت حج تا سو گو رئی وَمِنَ النَّاسِ الْتَدْرِيمِ آیت کے اللہ فرمائی بعضی د خلق نہ منا غسوک دی یو جادلو چاغ جگڑ کئی فی اللہ پبارا د توحید دا اللہ تعالی کی بغیر علم بغیر دا علم نا دا اللہ طرفا کم دلیل وحی ور سر نشت دے عقلی ور سر نشت دے نقلی ور سر نشت دے اس دلیل نشت او بہم دا اللہ پ توحید کی پ جنگ دے خنو دے دا چا منی چی دا اللہ عز و جل طرف نا دا غد رسول دا طرف نا کم دلیل ور سر نشتا ویتبعو روانی گی دے پدغی شرکیات اس بات کی او دا توحید پا بطلان او رد کی دا چا خبری پسی کل شیطان امری دا ہر شیطان سر کشو آغا پسی روان دے کاغا انسیویو که جنی کتبا علیہ مقرک لیسوی دا پا بارا دا دغی ابلیس شیطان کی یاد آغا ورکر کی چی چام دوستی اکڑا دا آغا سرا پس یقیناً دا شیطان با گمراکی اغل را او روانی بدل را عذاب دا ہور تا ہور گرم تا دا حال دے دغا شانتی اللہ عز و جل دا جگڑا ذکر کرے دا دے خلقو چی دا اللہ پا توحید کی دا خلق پا جگڑا کی گی لکا صورت حج کی تاسو گو رئی دلتا اللہ تعالیٰ پاتم آیت مانیم فرمائی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ زنی دا خلق و ناغ سوک دی چاگا جگڑا کئی پا توحید دا اللہ تعالیٰ کی بغیر دا علمنا سا اسمانی کتاب سا دلیل عقلی نقلی اس ورسر نشتا بغیر دا علم نو بغیر دا ہدایت نو بغیر دا کتاب رنا کون کینا کتور تا دلائل دا اللہ دا وحی یا دلائل عقلیہ نقلیہ بیانے دے سکئی ثانیہ توخی دے عطفی ہی ڈڑ اخپل لا یعنی اخپلہ خو دلائل نلری خو لیکن نور دلائل حقا و تمغوگ نگدی دسد پارا لیو ضلع عن سبیل اللہ دید پارا چی دے گمرا کی نور اتباع اخپل لا دلاری دا اللہ نا چی کشرانم گمرا کی
لہو اللہ اشتدے دس انسان دا پارا پا دنیا کی شرمندگی ہو بس کو منگ دلا پورس دا قیامت بانے عذاب سوزون کے دا ولی دا پا سبب دا غیس چی اڑاندی لے گری دوان اللہ سن استاو دویم پا سبب دا دی چند دے اللہ تعالی ظلم کو ان کے پبندگانو دا شوی اگا جگڑی دا دقی کمزوری مخلوق و انسان چی گورا دستن اللہ پیدا کرے سن احسان پی کرے دے او دے دا اللہ پا توحید کی جگڑ مار دے ولی دسے کے یاد اللہ پا پیشے کی جگڑے کئی لکاغا اللہ پا صورت یاسین کے ات درشم بانے اتا ویائم بانے ذکر کری دی وَدْوَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَالْتَ اللہ وی دا انسان مالا مثالینا پیش کئی او خپل پیدائش یر دے دسن تا پیدائی لک سوچ خو کئے انسانا دا داسی ابو اس پکونا اللہ پیدا کرے او تبیاوے مَن يُحْيِي الْعِظَامَ چی دا ذرہ ذرہ اڑو کی با سوک را جو اندی کئی تو اگر دس انکار کے ندہ دغی اللہ توحید مانی ندہ ملاقات رز مانی والانعام دی زن نور دلائل واری او ساروی پیدا کری دیا غیل را اللہ تعالیٰ استا اس دفعی دی دا پارا پاغی کی دف ان سامان دا گرمی دلو دے چاگی نمونگو توسلا دیر سین دا گرمائش تیاری گی لکا جرابی بنینونا دارنگی ٹوپی گرمی گرمی سادری مختلف سین دا وڑونا و دا وختو دا چیلونا دا دینا منگا توسلا تیاری گی یا دا وخانو دا آغا سرمنونا آغی نا کیب دا جنا کیب تی تیاری گی دیر دا سفایدی اللہ تعالیٰ پا دا غیساروو کی منگا توسو انسانان لمقرر کری ومنافع او فائدی پا کی نوری ہمشتا چاگا دا پیو دا غوخو دارنگ دا شملو مستو دا سوچق وڑو او دارنگ ورسر دا بچو دا نسلونو دیر دا فائدی پا کی دی ومن هاوزن داغین تا کلون خوری هم تاسو ولکم دا بل دلیل اللہ پیس کئی چی ظالمانو تاسو اللہ لا توحید بانے غاڑا نگ دین خلک خصو چکی شتر استاس دا پار افیہ پا دغی ساروو کی جمال خائص او خکلا کم وقت کی چتاسو ما خام توریحون ما خام راولی دا کورون اخپلو تا وحین تسرحون او کم وقت کی چتاس سہر بوزی سرن تا دا ما خام مخ کی کحالن کی دا رستوی او دا سار بوتلل مخ کی زکا سار کی وگی نواغو نخائص خکلا پا کی نخ کاری تشی ورننو تی ما خام کی چرازینو مارائی خسار باو ڈکا بات کاری نا خائص او خکلا پا کی خنو مائی خلق پی خمالدارم خکاری نورم پا کی دیر خیرون او فائدی خلقو تخکاری و تحملو دا بلا فائدہ اللہ ذکر کئی اوڑی دغا جانور اثقالکم دران بوجونا استاسو الا بلدن آغا خار او کلی تجنی تاسو رسوون کی دا دغی درانو بوجونو اغیتا الا بشق الانفس مگر پشلولو دزانو نخپلو زان با پی وشلے علا باغو رسے دیر شمن وزن دیریڑا کی سنڈاتا چولی خپسر روانی او در لے اوڑی تا گورا اللہ تعالی سونا ناشنا انتظامات تا سلک کری دی خربانی دی سونا بار پر اڑا کی چولی اغی در لے اوڑی او دا غشان تی اللہ تعالی نور کم انعامات کری دی دا دی سورلو پا شکل باندی چی مختلف نور دا آمد و رفت ذرائع اللہ تعالی مقرر کری ان ربکم یقینا رب ستاسو خامخا شفقت کو ان کے دے معلومی گی چی دا کم انعام دا ساروی چی پتاسو کڑے دا بار اڑلو دا پارا دا دا وجی دا شفقتنا اللہ دا سی ہیوی ہیوی حیوانات پیدا کرو چی زما دا بندہ لگ پراحت و سکون جون تیر کی زما عبادت توزگاری دے دا پارا اللہ دا انتظام مخکنو کو خاما خا اللہ ربستا یقینا ربستا سو خاما خا شفقت کو ان کے خاص رحم کو ان کے دے والخیل دا بلوم دلیل واو رئی پدے کدری قسمہ حیوانات اللہ ذکر کئی پیدا کرے دے اللہ تعالیٰ سنا والبغال او خچری والحمیرہ او خرا سل پارا ندو فائدی ذکر کئی لتر کبوہا دے دے پارا جتا سسورلیو کے پاغی باندی وزینتن او بالخائص او خکولا ہم دستا سو دے پارا دا دو فائدی دے کشوی ویخلقو او پیدا کئی اللہ تعالی ما اغسل تعلمون چی تاسو پی نپوئے گئی دا دلیل دے دا غیب دانائی دا نفی ہم
چگور دا اللہ عز و جل کم رستو مخلوقات ارادہ دا یا تروس شوی دا دا دغ علم دا اچھا تنو آغا وقت کی اللہ عز و جل دا نویلی چی ریل پیدا کوما او دا نویلی چی زبا دسی غٹ غٹ دو اشتیریز غٹ گاڑی پیدا کوما جازونو پیدا کوما لانچونو بیڑی بحری با پیدا کوم دا اللہ ویلی نو زکا کچرتی دا خبر شوی وی ناغا کم چی خپل معاشرہ کی آغا سادگانو خلقو لیدل دا غین انکار کون لا چی دا وید دین خوبی بیا خود انکار کو نو اللہ پدی کی اجمال سر تذکرہ اکڑا چی سو نصر اس تو پیدا کی دو والدی دا دی ٹولو موجید و پیدا کون کے سوک دے اللہ بعضی خلق دعوی چگینی دا خودی انسان پلان کی پیدا کو نا یاد ساتا دا کم آئیڈیا چستا پا ذہن کی رازی نستا دا ذہن تا لچا پیدا کرے دا کم سن چتا دا غشے تیارا والغواری نو آغا وسائل تا لچا در کری آغا اسباب چا در کری دی او گورا دا لاستی ماو تا خوزو کار پی کو یو شے پی وجود تا رازی نو اللہ عز و جل دام ثابت کری دے چی اللہ سنگ تاسو پیدا کری ہے نو دسی خلقکم وما تعملون تاسو چسک ویا غم اللہ پیدا کئی کہ اللہ اغواری چی دے انسان دا لاس نظر سشے نہ پیدا کوم نو اللہ با امرو کی چی فالج زدہ شمی سال بیا با دی لاس خپل خلی نوڑی اوچتول لپار وست نلری بیا با پی خپل زان لو برا خستلو وست نلری بیا با پی خپل زان دا خپل گنگی نا پاک ولو وست نلری دا خو اللہ امر کرے دے دی لاس تا چی زدہ کوا دا کوا دا کوا کہ دا امر تی کٹ شو دا اللہ عز و جل بے دا اس شے نشی کولے دیر خلق پا دی وجہ پا دہریت کی تلی دی چیاغی وی گنے منگا دے عرص خالقانی تاست ما دا آگا ڈاکٹر سے خبر اکڑے ہو گنا انجینئر دا ڈاکٹر میر رحمان سے چیاغ وی زما آگا یہودی استاز لا ڈاکٹر لاغل یا اکس ورات لو چیاغا دا جنگی جازونو دا انجینونو غٹو مکینکو دا بے تیاراول او اید مور دا نک دا سپین زینی دا ورکوٹے وی پدی کٹا گوتا کی پدی قلق زیکی پیپ بکی دا و دیر امودا دا پیپ بکی دا و اغلا با علاج لیرا وستا مانے تا پوسو کچی را تا دا کم زی ماو تیز دا پاکستان نو ایرانے تا پوسو کتا اللہ منی ماو تیز زبا اللہ ولی نمانم وی خات دون او خیار دون اغد ڈاکٹر او ماہر او داسی او داسی او تم اللہ منی دا سی گورا دسی ظالمانی دا بدبختا نیماو توی چی تخو گورا دون تکڑا سڑے چی تا دا سی جنگی جازو نو انجن جوڑے او دا سی کیا واغا سی کے نو دا دی خپل مور دا دا نک دا ورکوٹے زیدہ لگ زی متاثر دا جوڑکا کنزا نر شزت دا جوڑکا دی انسان تا اللہ دا خپل عجز اللہ ور خود دلیم دے خوچی دے زان نپوئے انو آگا بیلا خبر دا یخی اوبا بے بے آواؤڑے دے بے سنو شوئے لے نو دسی دہریہ خلق کمشتا شیطان ور لزین دا جوڑ کرے دے چی ردا کائنات چکل وجود تراتلن نو یو دماکہ ہوشوا او پاگی دماکہ بانی کائنات وجود ترالل چرتا پا دماکہ بانی یو ورکوٹے دا ماچس ڈبے جوڑ نشو پا دماکہ بانی چرتا یو ورکوٹے موبائل جوڑ نشو پا دماکہ بانی چرتا یو ورکوٹے چمچ یا پیالے یا سمسائی یا کٹوئی یا پلیٹ جوڑ نشو پا دماکہ کی خواغشت جوڑ شوی شئی نہ بربادی گی نو دا کائنات تید سے خیستا منظم او مرتب طریقی سرسنگ وجود ترالا دا پخپل آسی بس لیون تو با کہ انتہا ترسی دری دی نو دا کم سچ رستو پیدا کی گی دا انسان دا اعمالنا دا دی موجید پیدا کون کی ہم در حقیقت اللہ دے ولک اللہ اغواڑی نو دا لاس بے شل کی دا دماغ بے مفلوج کی دا سترگ بیڑندی کی بے دے دے ایجادو کی زدے یوشی زا دے دے بیا نرشی یوشی زی ایجاد دیو کی دا خو اللہ عز و جل انعامات کری دیو پاگ انعامات و اطال سمرات مرتب کری دی او دغا پیسلی اللہ تعالی وقت پا وقت بانی کئی دا استدراج نہ تمدو کا کیگا چگینی تو اللہ نمانی دا اللہ توحید نمانی نو گنی تب بچ
الله دې داسې خیاران ډیر کی پکار دا هر مسلمان لا بیا دې ډاکټرانو لا نور ماهرینو لا چې هغه په داسې موقو باندې د خپل رب د توحید دفاع خو کوي کم از کم سنگ چې دې ډاکټر میر رحمان صاحب کړی دا الله دې ورلا اجر ورکړي هر مسلمان نارینه زنانه لا دا پکار دا چې د خپل رب د توحید دفاع وکړي فرمائی اللہ تعالی وعلی اللہ قصد السبیل خاص اللہ باندے بیان ولد سمیلاری دی دیجے کی فائدہ دا دلائل و مخکنو اللہ پیش کئی چی دا دلائل دے بندگان تا اللہ ولی ذکر کئی چی گورا اسمانو نے اللہ پیدا کری زمکے پیدا کری دا اظہار حق دا پارا انسان پیدا کری دا کمزور ہو بونا او دا حیوانات پیدا کری دا غی مختلف پڑا خون تا منگا متوجہ کئی وجہ وی اصل کی دادا چی اللہ پا دی سر درست لار بیان والغواری دی خلکو تا آیت بے لگران دے سوچ کوئی دا قصد ٹکے چی دے دلتا دا مصدر دے او عربی گرامر کی قانون داوی چی مصدر کلا مبنی للفاعل کلا مفعول وی نو دلتا دا مبنی للفاعل دے سمطلب پمانا دا القاصد سرا او بیا دا دی اضافت شوی السبیل تا نو دی تولے کی اضافت دا صفت موصوب خبلتا سمطلب دلتا مطلب بیدا دے چی وعلاللہی بیان السبیل القاصد خاص پا اللہ بانی بیان ولد سمع لاری دی القاصد اے المستقیم چی اللہ بانی بیان ولد سمع لاری دی زکا اللہ دا دلائل دلت دخپل وحدانیت و معرفت دی خلق لور کرو ومنها اوزنی دا دین جائر ولی اللہ دا سمع لار خلق توازح کئی پا دل لو زکا چی دی لارو کی کمی چی خلق اللہ ترسیدون کی گنی زنی دا سیدی چاگا کگی دی پاغی بانی بتا شیطان دا گوتی ننی ولی رب رحمان ترسیدو تم بے در کڑی او روان کڑے بے پی ڈارک جہنم تا دا رب غزب و لعنت تا نو دا دی وجن اللہ تعالی دا بیان کئی چی سم لار بندگان دا اللہ اوپی جنی او دوران لارنا حفاظت زان لا حاصل کی دا اللہ پا مدد ولو شاء او کچر غختل اللہ تعالی پا زور مسلمان اولستا سو دا طولو نو خام خواہ ہدایت بے کڑے وے طولو تا خلاکن پا زور بانی اللہ تعالی مسلمان اول دا خلکو نغواری او پا خپل رضا دا خلق مسلمانی گینو نو بس دا اللہ طرف حجت دی بیان سر پا خلقو قائم شو نمنلو تپوس با اللہ بیا کئی هو الذی خاص اللہ غزات دے انزل چرا ورولی دی دا طرف دا اسمان نصوب لکم ستاسو لپار من ہو داغین شراب انسکاک دے گورا منگتا سکمی ابسکو دا دا باران دا ابونا اللہ تعالی منگتا استفراہم کئی زکا چی دا کمی اوبا دا بحر دی دا تروی ملحن اوجاج دی تروی دی او مرے کین خطیدون کی دی نا پاغی بانی تند ماتی دیشی او نا دا آغی نا کمی زرغونی کی دیشی او نا آغا دغی کی فائدہ ورکون کی گرزی نو دی وجینا مونگو توسلا اللہ عز و جل انعام و احسان دا کڑے چی دا اسمان دا باران اوبرا لرا کئی خاص اللہ غزات دے چرا ورولی دی دا طرف دا اسمان نصوبو ستاسو لپار داغی نسکاک دے ومنہو دلتا و یخلقو مقدر دے منہو آغی سر ترلے شوے دے او پیدا کئی اللہ تعالی دا دغی بارانی اوبونا سشن و شجرن پیدا کئی اللہ تعالی دا دغی بارانی اوبونا ونی بوٹی فیہی چپاغی کی توسی من سروی تاسو ساروی خپلا یوم بے تو دا بل دلیل نہم واو رہی پدی کی سلور قسمہ نباتات اللہ ذکر کئی زرغنی اللہ تعالی تاسو لپارا پا دغی بارانی اوبو بانی از زرعا فصل چی داز منگو ستوس دغی زا پکار کی منگو توستا پکار او ضروری شہدے سوچو کئی سونا اللہ خیستا اناج منگو توس ل پیدا کڑی غلی پیدا کڑی و زیتون او دویم بیا سن و زیتون او خوان چی زیتون ورته ویل کیگی دا بطور دوا هم استعمالیگی او بطور غذا هم استعمالیگی دا د مالشونو د پاره او د خوړلو لپاره دوړو لپاره پکار شه دی
او دا زیتون چې دی دا الله تعالی مبارک ونه ګرځولې ده د دې وجه نه چې الله د دې د مبارک کېدو ذکر په قرآن کې کړی دی نو تاریخ والا ماهرین خلق سوئی وی دا داسې ونه ده چې دا په ونو کې ډیر اوږد عمر والله ده تین ہزار سال ایک ہزار سال دو ہزار سال دون زمانو پوری دا خون ونا چی دا دا زیتون ونا دا بقا لری گوری خوا اللہ دیل دیر اوگد عمر ور کڑے دے او بل دا دا چی سوک دا غتیل دا دی دانی دا دی استعمالی داغی اڈوکی داغی پلی داغی زلو ہر نظام خمضبوطی گی بلکی دا پا کی ناشنا فائدہ یادا کئی چی سوک دا زلو مریضانو نوینو آغا چی دا تیل استعمالی که دا زلو والی بند موینو انشاءاللہ دیس رب اللہ کولاوی دیکی دا کمال اللہ تعالی چولے دے بلا خبر دا عام کم تیلون چی منگتا سو دا زلو وال بند مریضان لورکونو یاد ساتی دیکی چی دا کم نریوال شفافت راوستے کی گی نو دا دا گی او دا آئل جوڑا ان کو ماہرین تا پتا دا چی پا دیکی سوڈا کاسٹک ورا چی او سون چی دا دی مقدار پا کی لک سیواشی نو آغو نا دا دی دا شفافتم دیری گی او دا دی دا نرموال هم زیادی گی چی بیا منجمیت کی گی نو نو آغا کئیو اڑخ تا دغا تا تا نریوال او بیدل و شکل کی خکار کی گی نو دوی مڑخ تا آغا دا انسان بیڑم غرکی گوری آغا کی دا نقصان مشتا اما دا شرشم و تیل یا دا زیتون و تیل چی استعمال ہے آغا کی دغا نقصان نشتا دے وان نخیل او بل اللہ ذکر کئی چی کجوری دے کی غزائیت مشتا او میو داری ہم دا فائدہ دا غذا پزیم ورکی او فائدہ دا میوی پشکلم ورکی والعناب و انگورو پا دے کیا اللہ تعالی دا دوا و دا خون او دا میوی فائدہ دوارا چولی ومن کل ثمرات و دار قسم میو جاتنا یقیناً پا دے کی خاما خان نشانہ عبرت شتا دے لآیتن دلتا ذکر دا مفرد مانا دا جمع امتیاغ استیشی خواغ چال پارا یا تفکر انچی آغی پا دے اشیاو کی سوچ و فکر غور تدبر نکار خلی علب دے فوائد مختلف او پی جندیشی او گورا دے فصلونو کی کم کم ویٹامن انرجیان صلاحیتون غزاگان اللہ را جمع کری دی پا دے زیتونو کی بیا سونا فوائد دیو بیا پا دے غشان نورو میں وجاتو کی انسانانو گورا ریسرچونو دا پارا لی باٹری جوڑی کڑی دی یونیورسٹی جوڑی شوی دی پاگی که خلق ڈپلوماگان پا دی شینو بانی ریسرچ سراخلی او اوس پوری سون دنیا آباد دا سون پا زرگون کالا گورا وشول او دا یونیورسٹی دا پا که بسون سون کالا وچلی دی او خلق پا که سون ماہرین وگر زیدل خو لیکن باوجود دا دی بیا ہم چادا دعوی اونکڑا چی دی شینو کی آگا ٹول ریسرچ سر تا ورسی دا نور تا ضرورت باتی ندے لوی اللہ دے زمانگا دیر زورا ورا و حکمتون و کمالات علم والا قدرت والا چی پا دی یو یو مخلوق کی سون فوائد وردن نکڑی زی کڑی دی چی داغی پا آگا راخکارا کولو بان انسانیت ستڑے شو او راخکارا را برسی رے نکڑے شو لو تبیام دغا اللہ یواز معبود نمانی مشکل کشا بگڑی بنانے والے نمانی بل دلیل واور لسم وسخر لکم اللیلہ پکار لگولی اللہ تعالی استاس د پارش پو رز او نور اوس پوگمئی سنگ تعالی د شپی بیل فائدی ملاوی کی دورزی بیلی شپا کی آرام او سکون کی او دورزی کار کسب او نور او فوائد او پسیزی د نور بیل فائدی او د سپوگمئی بیل فائدی ون نجوم او استوری مسخرات تابید حکم دا اللہ تعالی تا نو دا دینم تا عبرت واخ لولی دا اللہ توحید بربادے پا شرکیاتو یقیناً پا دے کہ خام خادر دلائل عبرستا خلا کن آغا قوم لچے عقل نکار خلی دلتے آیات راوڑو آغا مخ کی آیت دیکھ اشارہ دا چی دا آغا مخ کی نا دیکھ فوائد دیر زیاد معلومی دیش خلا کن دیلا تعقل عمیق پکار دین جور فہم او پوہ پکار دا وما ذرا لکم دلتا و خلق برو باسی ہوتا مطلب پیدا کری دی اللہ تعالی آغا سوچ خوار کری دی اللہ استا سو دا فائدی دا پارا پا دی زمکا کی چی مختلف دی رنگونا داغی یقیناً پا دی کی خامخا نشانات عبرت ستا
مفرد په معنا د اسم جنس دا قوم لپاره چې غي نصیحت اخري او هو الذي ذابل دليل الله دولسم پیش کړي خاص الله غزاد دے چې پکاره لګولې استاس د فائدې د پاره دریاب ګور دا دریاب هم د انسان د خدمت د پاره لکه څنګه چې حیوانات او ونی بوټي پسلونه دا مختلف نعمتونه د انسان د فائدې د پاره دا شپه ورځ او نور اوس پوګمې ستوري ټول د انسان د فائدې نو ته د الله د بندګۍ د پاره کنه ولی بندګیان د الله حق راخله غیر الله له ادا کې پکار لگا ولی اللہ تعالی دریاب د صد پارا د دې د پارا چوخره تاسو داغین لحمن توریا وخت تازه څنګه خستم یانتی پټنونو ټنونو او پکرب هاټنونو باندې خلق دی دنیا کی اصولې او اغه خوري مزیدار چرت پکم خار کی دا کمه شاټه جرا نغه چنن میان منګا خلوډم ته شوی دی او میان نشته دی دسی الله انتظام در لکړی که کلو دړی نه ټن اخلی ټن هم د ته میلاویږي په ټنونو د ته میلاویږي دسې د الله نعمت و تستخرجو او بل دې د پاره الله د دریاب په کار لګولی چې روباسې تاسو د هغې نه حلیتن سامان کالی تل بسونه چې اچوئ تاسو هغې لرا سورة الرحمن الت دو دیرش دی غالبا یا دویش دی هغې کې الله ویلي چې لؤلؤ او مرجان تر وزي ملغلری او دارنگ مرجان تی روزی بلدا کنجکی ددین روزی صدفون تی روزی داغین مختلف ہارون کی لونی او دارنگ دیر دا ڈیکوریشن شین تیاری گی زنب کی امیلون غنتی دام خلق تیاری چاگا بیسا کئی تل بسونا اغن دے تاسو غیلا و تر الفلک دا بحر بلا فائدہ واورا یو خواتا تی تازہ ترین وخی ملاوی گی بل خواتا تی گورا ڈائمن و ملغلری مرجانون ملاوی گی کونجکی صدپون وغیرہ ملاوی گی نو بل خواستا سفرونم پاغی بانی اللہ چولی سوناستا دو تجارتی سامانون تلل راتلل جنو آغا بری لارو باندی دو وچی پلارو دیر کم زی بحری لارو بانی زی او دی دا اللہ نعمت تا گورا چی دا بحری لارا سونا چی دا دا اسلام دا وجه اللہ مسلمانانو ملکونو کی منز کی راوستی دا چی دا دا مسلمانانو پا فائدہ کی خو اسلام تا دی شاہ وگرزولا نو کافر پہ اللہ مسلط کو آغی پا دغی مسلمانانو ملکونو کی ہر زی کی بدامنیانی دی دا پارا ودر ولی چی دی دا غاندرونی فساد بگار شکار کی دو پا وجہ دا بحری لارو خپلو نصف فائدی وچت نکڑے شی نو مختلف ازیتونو کی مسلمانان ملکونا چولے شوی دا روجی مبارک میاشت دی خپل ملک تا خصوصاً حرمین تو بے دی خپل ملک تا خصوصاً او بے ټول ملکونو د دنیا د مسلمانانو چې سونه ملکونو دی په اخلاص جڑا سره و تا دعا کوئی زکر دیر خطری د مسلمانانو ملکونو تا بدی دور حاضر کی متوجہ شوی دی رب تعالی چې حفاظت و نکی نو گرے حفاظت دیر گران دے اللہ تو وہ جاڑے پدی مقوبانی چی اللہ زمانگ دا ملکونا منگلا محفوظ کا امنون را تعام کا و تر الفلکوینی بتا کشتای لرا شلوون کی پدی دریاب کی دا اوبو اوبو بشلے او تیز ترین گور اوبو سونا نرم شے او پاغی کی جاز بیڑی او پاغی کی لانچ او کشتای سونا تیز ترین منڈوائی دا اللہ عز و جل قدرت تا گورا پزمک استا چھ کم دینو آگا کم گاڑے او بس او موٹر ٹوڑی وغیرہ چھ روانی گینٹا کی آگا چرتا 100 کلومیٹر ہے یا 120 کلومیٹر بوئی چھ دیر تیزی بوزی او آگا 600-700 کلومیٹر مسافت تالا پیو گینٹا کی توے کئی حالان کی او بس سونا پستے او دازمک سونا سختا روڈ سونا مضبوط او قوی دادا اللہ کمالات دی چھ دی بندگانو تیخ پلور نصیب کری دی اینی بات کشتای لا شلون کی دوبو پا دی دریاب کی ولی تب تغو او بل دی دا پارا چولت ویتا سو دو میرو بانی دا اللہ تعالی ناغس تجارتون مختلفہ پا دغی ذریعو سرو کئی دغشان جہاد دا پارا پا بحری لارو بانی لار سی دغشان تی علم لپارا پا بحری لارو بانی لار سی ولعلکم تشکرون او بل دی دا پارا چی تاسو شکر وکئی دا اللہ شکر گزاری غٹ صدا
شرکیات نه بالکل بایکاټ بیزاری توحید عقیده خپل اول او د دې خدمت لزان و درول دا د الله غټه شکر گزاری دا بندگان الله له یوازې کول والقا فی الارض رواسی دا د زین اوس ګربل دیار لسم دلیل واورګ او اچولی الله تعالی په دې زمکه کې پاخه غرونا دسه د پارا ان تمید لی الله تمید دې د پارا چې دا بے ضایا و نخوزی بے کم پتا سو باندے گڑا وڑا و نخوزی پتا سو مائی دا لغت عرب کی گڑ وڑ خوزی دلو تویلے کی دیش نو دیز مکبانی اللہ تعالی دا غٹ غٹ میخون او والا غرنا عجیبہ دا انسان دا میخ سر چے کم پیڑوی آغا پاس وی دا اللہ دا میخ سر چے دے کم تیرہ دے نو آغا پاس دے او آغا پیڑ چے کم دے آغا اللہ لاندے کڑے دے اللہ کمال والا بادشاہ دے نو او گورا دا میخونا اللہ دیز مکبانی دا سی والی دی لکا تختہ بانی چے تا میخ وخی اب یا نخوزی انداز مکم نخوزی و انهارن دا د القصر لگی اچھا ولی اللہ تعالی پدیز مکہ کی نہرنا و سبل نو لارے لعلکم تهتدون دا د سبل سر لگی د دې د پار دا اللہ کڑی چتا سو عموم ہے پدی بانی اور اسی کے تا سو پدی بانی مقاصد خپلتا یا ہدایت عموم ہے تا سو پدی باندی وعلامات وخلق بدی دا پر مقدر رو بس دا بل دلیل پیدا کری دی اللہ تعالی علامات نشانات چی اغی کی صحرا کی تفائدہ خستش دشت بیابان کی روان نو مشرق مغرب شمال جنوب پاغی بانی تا پی جندش بحر کی روان نو پاغی بانی تا علامات سرت رہنمائی حاصل ہولش دا دا اللہ عجیب نظام دے او پیدا کری اللہ تعالی علامات او پستوری بانی دلتے نجم مفرد راوڑو زکا دا خاص قسم ستور قطب و تویلے کی دیش پا دی بانی دوی اللہ ریمومی پا بحر کے ہم او پا بر کے ہم دا گورا بحر خو یو بخ کاری تر سوچ استا نظر لگی بسو بو بو با پاغی کی شمال او جنوب او مشرق مغرب دا سنگ بی جندش دا غستوری اللہ علام کری افمی اخلقنو اللہ دی زین زورن ورکی چی وکم بختانو تاسو د خپل رب هغه مخلوقات و بیان او لسٹ خو اورید چې څنګه څنګه عظیم مخلوقات پیدا کړي څنګه ستا په خدمت لګولي اے انسانا نو آیا هغه څوک چې هغه مخلوقات پیدا کړي لکه چې دا تاسو ته تفصیل د خپل مخلوقات درکو کمن دا پشان دا آغا چا کی دیش اللہ یخلق چی آغا اس مخلوق نشی پیدا کولے بلکہ پخپل اخپل وجود کی اللہ تا محتاج نو دغا عاجز بی وسا دا آغی لوی زورور خلاق العلیم سر تسنگ برابر گنے لکھو سو چکا ولی تجکم دے بگڑی بنانی والا آغتوے ولی مشکل کو شاورتوے ولی حاجت روا ورتوے ولی پتر دینی والا ورتوے ولی گنج بخش ورتوے ولی چکم دے آغل نظرانی منختی شکرانی راوڑی ولی دا آغد دربار نتواف کے ولی تجکم دے آغلا دا تازیم و دولویت آغا عقید لری چاگا اللہ لپکار دا زکر خواہ یو شاعر وئی کرے غیر اگر بت کی پوجا تو کافر جو ٹہرائے بیٹھا اللہ کا تو کافر کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر جو کہ آگ پہ باہر سجدہ تو کافر لیکن مؤمنوں پہ کشادہ ہے راہی پرستش کرے شوق سے جس کی چاہے انبیاء کا رتبہ اللہ سے بڑھائے اماموں کا رتبہ انبیاء سے بڑھائے شہیدوں پہ جا جا کے دن رات نظریں چڑھائے مزاروں پہ جا جا کے مانگے دعائے نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے نہ اسلام بگڑے اور نہ ایمان جائے دا حال لینو دا سے عاجز مخلوق چا آغا پخپل وجود کے اللہ تا محتاج آغا تا اللہ سرسنگ شرک کے افلا تذکرون سر اللہ تعالی نصیحت ورکول دعوت کئی چھو ولی نصیحت ناخلے ترکم و تبدغ جہل دا شرکیات و مبتلا پروتے آیا نصیحت ناخ لے تاسو و ان تعدو دا خور اس نعمتنا تاسو اوریدا اللہ و دسی بد تد کم کم بیان کوم دا دون ډیر نعمتنا دا اللہ دی ک تاسو گینتی تکی ناستے نو گینتی نشی پورا کول پات لادا چ شکر گزاری و کئ شکر گزاری خو ډیر لری خبر دا
گنتی نشکول نو کم از کم دونا خو مکو جدس عظیم محسن رب سرا تعاجز مخلوق شریک و برابر گنی و ان تعدو او کچرش میرا کوی تاسو د نعمتونو د الله تعالی لا تحسوها نیشه را گیرولې پخپل گنتی کی نو عاجزی چې گنتی نشکول نو بیا کم از کم دونا خو کا دا حق د بندګی داغ د اولوہیت داغ خو بل چاله مور کو اغه سره داغ په کارونو صفاتونو کې خصوص شریک مگر زو یقینا الله عز وجل غفور خاما خا بخشش کون کې دے چې څوک توحید مانی رحیم خاص رحم کون کې دے والله یعلم ما تسرون وما تعلنون سر الله نفی د غیب دانی کوي رد په شرک فی العلم باندې او پدې کې د ناشکری غټ اړه خمخې ګورې دې کې سوچ کوي دا الله عز وجل ناشکری ک تاسو پټا پزړه کې کوي په شرکیا قائد پټ ساتلو سرا یہ اخکار علانیہ کوئی خواہ سرکش در نجول دے اڑو دا چاہی رت رخ در کشت دینا اخکار دا اللہ عز و جل ناشکری کوئی پا شرکیات کفریات سرا نو دوارو بنے اللہ خبر دے گورے اللہ پوئی گی پاگی چھ پٹوئے تاسو پسینو زنو خبلو کیو پاگی چھ اخکار کوئی تاسو دا ناشکری لو ایسا شہ دے والذین یدعون سرا اللہ دا غی بیان کئی اگر کسان چرا بلی دا خلق دا خپل مشکل سر کول لپارا علاوہ دا اللہ تعالی نا دیجے کہ دعا او ہم باطل مقدر برو باسی چی دا دوی دا رب لنا دا بالکل باطل لتا دلائل واردل پا دغی مخلوقاتو کی کم مخلوق دے چی دغی معبودانو دا دوی پیدا کرے دے یا والا روزی ور کئی یا پالنا تحفظ کئی کم یوشتا نو چی نشتا نو سنگا تدا لانا لاو بلچا تا بگڑی بنانے والا مشکل کو شاوے دا غی رب لل ندی مگر باطل لی ولی لا یخلقون دا پی دلیل پیش کئی زکا چی دی پیدا کول نشی کولے شے اندہ اسی اسی زو پیدا کول خلری خبر وهم یخلقون بلکی دی پیدا کرے شوی دی نو چی دی خپل خپل وجود کی اللہ تا محتاج نو دبل چا حاجت روائے سنگا منی لک خواقل نکار واخلا امواتن اللہ تعالی وی دا مڑ دی مڑو غیر احیاء جوندی ندی گورے علامہ لوسی رحم اللہ دیجے کی فرمائی لی جدا شامل انبیاء علیہ السلام تھا اولیاء کرام تھا ملائک کرام ٹولو تا دی ٹولو بارک اللہ وی جدا مڑ دی نو معلوم داشوا چی وفات پا دی بانی کچا بانی پا کلانا یراغلے لکا ملائک جوندی دی او دارنگی عیسیٰ علیہ السلام لا پا انبیاءو کی جوندے دے او سر دی چی عبادت خلق کئی نو بید امواتن اطلاق پی سنگ کی گی مطلب با بیدی کی داوی چی دی مرگ والدی دا اللہ طرف ہر جاندار لا دا مرگ فیصلہ پا قرآن کی اللہ ذکر کرے کل نفس ذائقت الموت ہر جاندار سکون کے دا مرگ دے نو دی مرگ والدی مرگ با پیرازیو پڑی رو راغل ہم دے نو چی ہمیشہ جون والا ندی نو سنگے تب بگڑی بنانے والا مشکل کو شاہ حاجت روا گانے پا کم دلیل آغا اللہ ولی پریدی چی آغا وتوکل علی الحی الذی لا یموت اللہ وی توکل و کزان و اس پارا پا آغا جون دی چی دا آغا جون آغا لچاور کرے ندی ذاتی دے آغا جون دے چی پا آغا فنا وفات نرازی آغا اللہ پریدی و بل چاہتا مشکل کو شاہوے وما يشعرون اللہ تعالیٰ فرمائی چھ گورا دغا خود تعالیٰ مشکل کشا بگڑی بنانے والا کیدل خلر خبر دا اغید خپل باس بعد الموت نہ خبر ندی چکل اب کی گی نا غبستا دا درخواست و زارو نس خبر شی نا پوئی گی اغی چکل اب دوبارہ جوندی کی گی گورا یو بعثون باس دا بوتانو خو ندے باس دا چا دے او یو بعثون دا سیغا گورا جمع واو نون سر راغلی نو مراد تسوک دے انبیاء ملائک انسانان اولیاء دا ټول تی مراد دی دا پت دی تنشت دے چی دی بکل دوبارہ جوندی کولے کی گی الہکم دا تفرید پا مخ کی عنوان بانی دلائل بانی چی اللہ عز و جل منگو تاسو پوئی چی دے دغی ټولو دلائلو مطلب زدہ کئی لائق عبادت ستاسو لائق عبادت دے یکی آوازی
دویم سوک دریم سوک سلورم سوک اغسر شریک برخدار نشتا مشکل کشا بگڑی بنانی والا حاجت رواستا سو آغا حاجت روا دے یکی آوازی دا دے طول دلائل یو نچوڑ دے مقصد اساسی دے چی دلتا اللہ پیش کو او دا دا قرآن عظیم و شان مقصدم دے او دا طول پیغمبران درا لے گلو مقصدم دے فالذین لا یؤمنون بالآخرة سر اللہ زورنا منکرین لور کئی چی دا دغ عظیم مقصد قرآن نا مقصد توحید نا ایمان چی سوک پا آخرت نلرین دا دی زورنا انکار کئی دا نمانی زورنا دا سی خلق اللہ پس آگا کسان چی ایمان نروڑی پا آخرت بانی زورنا دی انکار کون کی دی دا توحید نا نمانی دا توحید دا اللہ وهم او دوی مستکبرون کبر کون کی دی لوی کئی خوا بے زایا بے دلیل بے ثبوتا دغا اللہ تا چی پا توحید سرا رابل لیکی گی ندوی نمانی سکی پشا بانی واپس سی لوی کئی کبر کئی او دا اللہ عز و جل دا توحید بیان ان کو مقابلے لپارا سازشونا لوی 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 منصوبہ سازیانے کئی لا جرم اللہ تعالی دمکی ور کئی خزہ چی تسکے کوا لا بد دا پمانا باندے خاما خا یقینا اللہ تعالی پوئی گی پاغی چکم تاسو پٹا ما یسرون پاغی چکم دی پٹائی وما پاغی چکم دی خکارا کئی ستا پا پٹاو خکارا عرصا اللہ خبردار دے کزلک دنن انکار ساتی لکد منافق نو ام پہ اللہ خبر کخکارا علانیا سرکش کافر اخکارے کے نو ام پہ اللہ خبر او دا دغی توحید پا خلاف موحدین پا خلاف کپٹ دس آئیس جوڑے او کخکارا اللہ دم کی ور کرچے اللہ نا خبر نہ دے یقینا اللہ تعالی مین نہ کئی قبر جنو سرا مستکبر آغا چاہتا ویلے کی چی دا آغا دا قبر کول اس حق نشتو دے کئی کل کل قبر کول اللہ خوخی ہم دا بندنا دا پا میدان قتال کی چی دا اللہ دا توحید و دین دشمنانی او اغیتا تو قبر کے نو دغا قبر دا اللہ بیڑیر خوخ دے دا اللہ دا دین دشمنان تا نیغی نیغی وے دا اللہ دیر زیاد خوخ دے دا قبر اللہ خوخی او مستکبر چی دا قبر اس حق ور لنشتا دے بے قبر کئی نو دیزے کہ اللہ مستکبرین راوڑو چی دا اللہ نا خوخ خلق دی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ سَرَى اللَّهُ تَعَالَى بَلَا زُورَنَا وَرْكَيْ سَنْگ چِ دِیدَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ دَلَائِلُ وَعَغَ عَزِيم مقصد توحید نمانی نُدَسِ دَدَغِ دَلَائِلُ مَجْمُعَا کِتَاب قرآن ام نمانی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اَرْكَلَ چُوَيْلَ شِدِیتَ مَعَزَا انزَلَ رَبُّكُمْ چِسَشِ نَازِلْ کَرِ دِ رَبْ سْتَاسُو قرآن بارہ کی تپوستے ہو کہ قالو وائی دی چھ قیسی دی دا زڑو خلقو قرآن تا زڑو خلقو قیسی ہوئی دا داغ مکی دا کافر و بت پرستو جواب ہم دے او سوک چھو اس لا الہ الا اللہ وائی او شرک کئی نداغی جواب ہم دا دے خو انداز بدل بدل دے آغا مخکنوی دا دا زڑو خلقو اسی قیسو افسانو یو مجموعہ دا وسنی سوئی وسنی دا وائی چھ دا ایتونا دا خدا غ رستو پرت کے داد یہودو پرت کے داد نسواراو پرت کے داد منافقینو پرت کے نوالک استا پرت کے یا استا پا اس بات کی سو ویر زمانگا آگا چکم مؤمنان لراغلی نا مؤمنان خوبی تنوی خوبی صحابو نو آخو بے صحابو لراغلی ظالم دا تال پارم دے دا ٹول قرآن سنگا چی دے دے نور اس رے تخاص کے نداغی سرا دا خصوص دلیل خوئی نشتا دے لا العبرت لعموم اللفظ لا لخصوص سبب اعتبار دا الفاظ التعمیم لوی خصوصیت دشان نزول لنوی سنگ چی بے دا مکی دا مشرکین و شرکیات رد کی گی یا دا یہود یا دا نسواراو یا دا مجوس یا دا نور و ندس بستاغم رد کی گی دا دا طول شرکیات رد دا پارا اللہ را لگل یا دل دی لیحملو اوزارهم دی چی دا خبر کئی چی دا قرآن دا زڑو خلقو قیسی دی ولی دی دا پارا چی دا خپل عوام کشران گمراہی کند کزان سرا پروان اولو کی پاس آنائی بوت لیشی نو دا غی انجام بس جوڑ شی تخویف آخرت انجام دا چی خپل دعا لی خمدوی لمشی دا نورو گمراہ کون کے نو ڈبل جرم کے دو دو وجی ڈبل پیٹے دا گناہ بموچتے دا دیدہ پارا چی بار کی دی پو
لیحملو دی دا پارا چی بار کی دی اوزارهم پیٹی دا گناہون اخپل کاملتن پورا پورس دا قیامت بانی او دا پیٹی دا گناہون دا آغا چان ہم یو دویل لونہم چی گمراکی دوی آغی لرا بغیر دا کم دلیل نا بس تشت خلی خبری دی بس آغا خلی خبر بانی چی کم دے سڑے دوکہ کرے دے و پشرک بانی مبتلا کرے وی جب گولی قبض کوشا بن سکتی ہے تو پیرانی پیر شیخ عبدالقادر جیلانی کیوں مشکل کوشا نہیں بن سکتا نو اس دا سے دلیل شو ودا اللہ بند دا سے دلیل شو داد دے خلق و کار دے دسے پا بیزا بی ثبوتا بی دلیل خبر و باندے خلق پا شرک بانے آمادہ کڑی دی علا خبر سے خلق و سا عبد دے ما غصی زیرون چے پشا کئے دوی کم پیٹی چی دی بارائی دا دیر ناکار اخپل دا گمراہی پیٹے دے ہم او دا نور و خلق دا گمراہ کولو ہم قدم کر اللذین سرا اللہ تعالی تخویف دنیاوی عذاب نور کئی دا آیت گران دے سوچ کوئی دو مطلب بیان شوی دی یو مطلب دا چی دا بطور مثال اللہ تعالی دا کافر و دا مکر دا بیکار والی مثال ورکئی مطلب دا دے چی دوی دا اللہ دا توحید دا ننگولو لپارا دا سی مضبوط پلانون جوڑ کری لکا مضبوطا آبادی چی سنگوی دا غشانتی مضبوط پلانون دے خلقو دا اللہ دا وحدانیتا دا بربادولو او داغی خلاف کی شرک و کفر منافقت را اچکولو لپارا کری دی لکا سنگ چی مضبوطا مانے او مضبوطا آبادی وی خو بیا گوری چی سنگ آغا آبادی اللہ تعالی دا وی خونو نا پا خلقو بانے راوران کی او آغا چتو نا پی راوا چی سنگ چی آغا دا اللہ دا تدبیر مقابلہ کی بے فائدی وی چوک دا آغی پا وجہ محفوظ نشی پاتے کے دے نو دسی دا دوی دا ٹول مکرون دا توحید و دا ایمان و اسلام خلاف ہم بے فائدی دی یعنی دیس ردی اسلام دا منز نشی اڑے توحید دا منز نشی ختم ہو دین حق و وحید اللہ دا منز نشی ختم ہو لے اگر کدی پا خپل خیال کی دے مضبوطی بنگلے پشانتے مضبوط پلان دا غی دا ختم ہو لے پارا جوڑ کرے نیو دا بطور مثال شو دویم پا دیدے کی دا مطلب ہم بیان شوے دے چی دا دی ظالمان و مجرمین و دا کم مکرونا دا حق و دا توحید و حق پرست و خلاف چی دی نو اللہ عز و جل دے خلق اللہ دمکی ورکی چی سم شی سم کنی نو آغا مخکنو پشانتی چل بدر سرو کی اللہ تعالی سنگ چی آغی بانی اللہ عز و جل راغے دا اللہ راتلل بے ات اللہ دل تذکر دی نو دا اللہ راتلل سنگ چی دا آغا دا شانس رشای نشانی دا زمانگ دا ایمان تقاضا دا چی منگ بے منو ذکا اللہ زان لصفت درات لو پا دی آیت کے اوپا نورو دیرو آیاتو کی ذکر کرے دے نو دا اللہ دا پارا دا صفت شتا نو اللہ بیاد دا سی خلقو آبادو تا پخپل رازی سنگ چی داغ دا شانس را خائی گی او آبادی اگر چی عرص عمرم مضبوطی داغی وی خود وی خونو نے راورانی کی اوپا دا غی خلقو داغی غچتون راوا چی دا پاسا او دا اللہ عذاب پا دی خلقو راشی بدا سی وہ حال چی دی تا داغی سا پتم نہیں دائی دویم مطلب دیکھ قد مکر الذین اللہ تخویف ورکی چی سم شی سم گورے یقیناً چلونا جوڑ کرو پا مقابل دا حق و توحید دا اللہ تعالیٰ کیا آغا کسانو چی مخ کیو دا دی موجود ہونا پس راغلے واللہ تعالیٰ آبادو دا غی تدوی خونونا سنگ چی دا اللہ دا شانس رخائی گی فخر را پس را پری وطلیو پا دوی بانی چتونا من فوقیم دا برا طرف دا دوینا او راغلے دوی تا عذاب دا دا سیزین چی دی پینا پویدل ثم یوم القیامت یخزیهم دا خوی دا دنیا دا غصر کشی سزا شو چی اللہ دیل ورکا دا آخرت حال و سواو رئی بیا با پورز دا قیامت و شرمی دیل را اللہ تعالی و بوائی اللہ تعالی دی خلق لا دا پار دا عاجز کولو شرمولو سبوی و تا آئین شرکائی الذین کنتم تشاقون فیهم تا استخد دلائل دا اللہ پا وحی کی بیان دل دا اللہ دا کتاب دلائل دا اللہ دا پیغمبرانو دا ارشادات دلائل عقلی دلائل نقلی دلائل وحی دلائل چی توحید من شرکیات پرے دی تا سو آغا دلائل نمدل اللہ سرم شرکا جوڑول کچا پو اولی نو چودے دی سم پڑسے دی بیاش لے دی پی پداغ شرکیات رد کے دو
نو الله به ورته ووایي چې اوس راوښایه هغه تاسو چې کوم الله سره شرکا جوړ کړي کم دي ځا ویقول او به وایي الله تعالی د قیامت په ورځ دغې شرک عقیدې لرونکو خلکو ته اين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم سشول شریکان زما اغا چکمتا چویتا سوچ چودے دے داغي پبارک چ دا الله سره شرکا دی دا بگڑی بنانے والا دی دادا سری دادا سری دا الله عز وجل چ دی بانے دے ٹیم کی دا آواز کئی نو داد صد پارا داد دے دا پارا چ دی خو او شرمائی پدی باندے مخ کے صورت انعام کی تا سوال تا لستریو اللہ عز و جل با دا مشرکان ٹولا راجم کی سردا غخپلو شرکاؤ التب تلاول تپوسم کئی راجم بے کہ اللہ عز و جل بے بت التلاول تپوس کی جسو یوم نحشرهم گورا دوشتم آیت تا سو گورے صورت انعام کی پاغور سراجم بکومنگا دی ٹول لا یعنی دغی دغی عبادت گزارانو د غیر اللہ لا ارن و عشرک چی کرے ٹول با اللہ حاضر کی میدان حشر تا بیا بوائی واغا چاہتا چی شرک کرے دے سبو تا وائی سشول شریکان ستاسو آغا کون تم تزعمون چی تاس دا عقیدہ لرل چی گندی با تاسو لشفارس کئی دا اللہ دا عذابون نا نجات بدر کئی اسشول ثم لم تکن فتنہ تو ہم کل چی دی تپت اولے گی چی بدی شرکی نظریو خو خلق را گیری گی و عذاب جہنم تا رسید کی گی نبیا با نئی باند دوی مگر دا خبر چوائی بدی قسم پا اللہ رب زمنگا نو منگ شرک کون کی ما کننا مشرکین نو منگ شرک کون کی اللہ وی انظر گورا کنا کیف کذبو علی انفسهم سنگ اس پزان دروغ ہوئے دنیا کی پا اللہ دا آغا پا پیغمبرانو دروغ ویل دا شرک کیات د جواز د پارا او دلته پزان دروغ وي او رک بشي د دیناغه قیسی واقعات چکم دی د ځان نه جوړول دا ګورا یو قسم مطالبه څنګه چې دغه ځای کې راځي نو دلته بموشي دا دلته الله ذکر کړي سورته یا یونس راواړ وای التا الله عز وجل به ورسره بیا داسې ټیم کې شرکا خپل حاضرم کې لاول خطی تبوس کئی جسشول دی با انکاریانم شی بیا با آغا شرکا پا دی راولی او آغا شرکا و دی دوانا با ودرائی نو بیا با اللہ عز و جل دا آغا شرکا و مکالمہ دا دی خلق و سرو کی اغیب ردون او کی با دی خپل و عابدان و باندے چی ردون او کی نو بیا با اللہ جدا کی دا عابدان بتی جہنم توا چی او کم معبودان شرکا چی دی دا عباد صالحین ننی ولیو آغا با اللہ جنت تبوزی لکا پیغمبران چچا شرکا اللہ سر گرزوری لکا یہود عزیر علیہ السلام یا دا عیسیان و عیسیٰ علیہ السلام یا مریم رضی اللہ عنہ یا نور عباد صالحین چکم شرکا گرزی دری وہ گوری ہے اجتماعیت تا ویوم نحشرهم او پاغورت چی جمع بکو منگ دی ٹول لپ پیوزے بیا بووی واغ چالا چی شرک کرنے دے لاول بتی اللہ تپوس کی جو شرکا مراولے اندی بد شرکیات ارسن انکارو کی نبیا بتا اللہ ہوئی چو اس ادرے گئی انتم تاسو مدرے گئے وغا شرکای چو کمی اغا برا حاضر کی اغا با مدرے چو تاسو مدرے گئی نو دی شرکاو چو دا کم نیکان نیکان خلق دینو اغا والی ادرے دا پارا دا عابدان رسوا کولو دی دا پارا نچی اغیل اللہ سزا ورکی چستا سو عبادت والی کی دا زکا دا ساغی خویلی نو فزیلنا بیا با جدائی را ولی منگا روز بین هم پا ما بین دا دوی کی خو کلا چی کلا دا مکالمہ دا دی ترمین زوش امو کالمہ بسی وقال شرکاو هم او بوئی شرکا دا دی ما کنتم نوی تاسو ایانا یواز منگل عبادت کون کی دا با دا دی خپل و عابدانو دا خبری پا جواب کیوئی چا آغا روز تو دی صورت نحل کے پچیس سی آیت کرا روان دے نو دی با اوئی چا منگ خو تاسو لعبادتو نا کرو نو شرکا با اوئی دروغ وایا دروغ جنو تاسو منگ لعبادتو نا ندی کری ناغی با توی چا دا منگ خو دون ازان ستڑے کرے اب با توی اللہ گوا دے زمنگ استاسو ترمینزا او منگ استاسو دا بندگونا بلکل نا خبری منگ تاڑو پتہ نشتا نو چکلا دا قسم حال وشی نو دغی ٹیم کی بیا
دا عابدان د خپل معبودانو په بندګو ډیر ذلیل او رسوا پاتې شي. نو هغه علما چې کم په میدان حشر کې وي نو هغې به دا اعلان وکړي. قال الذين وبوای هغه کسان چې ورکړی شوی د علم هغې ته سبو ان الخزي اليوم يقينا شرمندگی دنن رضی وسوء او بدی ټول دا پچا باندې د منکرین توحید لپاره دا چې کوم د الله توحید نه مانو دا سوق دي دا کسان دي چې ساګانې باخلي د دین ملائک په داسې حال چې زیاته کون کې وی دي ځان نو خپلو سا دا غا زن کدن تکلیف کې بدی تا ملائک کرام سوې نو هغه صورت اعراف کې الله ذکر کړی و دیر شمایت باندې التا الله عز وجل وی چې دا ملائک کرام با دی خلکو عابدانو د غیر الله نه مطالبه کی چې تاسو دا کم بندگان د الله سره شرکا ګرځول او تاسو وی چې دا د الله سره برخیدار دی او دا مشکل کوشا بګړي بنانې والے دی نو رای والے اوس کنا غسشول و دیر شم کی تاسو ګورئ اینما کنتم تدعون من دون الله سشول هغه معبودان چې وی تاسو چا غرا بلل تاسو علاوه د الله نه تاسو خو ټول عمر داغی په بلنو ځان ستړی کړی او د اهل توحید سره په دقې عقیده جګړې کولې چې ولې تاسو دارا بلنه د اولیاء او بزرګانو غیر الله نه منی او سشروې غواړی کنه. قالو دی بو ته وی دولو عنا خورک شول زمنګنا زمنګا غا عقیده خدا و چې داسې مشکل او زن کدن کې را رسی مدد لا خو اوس خو نخ کاری نینو نتی سے فیدا غستے شو دغا وقت کی بدی تا پتہ ہو لگی چو وی دا زمن کم عقیدی ویدا خو اللہ تا درسیدو وسیلی ذریعے نوے اللہ بانی دا خپل درخواست پورا کولو سبب نو دا سو دا خو کفرو و شہیدو او دی بگویو کی بزانو نو خپلو بانی انہم کانو کافرین چی یقین نو دی کفر کون کی دا سی گوی و دی پا خپل زان بانی زنکدن کیو کی زنکدن نپس تا قیامت کی بیم کئی لگا سورت شعراء اتنوی آیت کی چی دی سورت سبا داغی پدری در شاید کی چی دی دا گوی و دی پا زان بانی آغا قیامت کیم بیا کئی دل تیر زنکدن کی اللہ ذکر کئی چی دی با گویو کی پا زان بانی چی منگا کفر کون کیو دل تا اللہ دا یو بلا خبر پا سورت نحل کی رانا قل کئی آغا سو فَأَلْقَوْا السَّلَامَ دی با وینا دا روغی اللہ ملائکو تا پیش کی سنگا آغا دا چی ما کننا نعمل من سو انکاریان بشید شرکیاتنا دا انکار بدی قیامت کیم کئی لکا سورت انعام حوالہ وقتی ما تا اس تا درکڑا او دا با پا دی زنکدن کیم کئی چکل دی تا پتا ولگی چیرا زمنگا دی شرکیاتو خمنگا تبایک کند تراوا چو لاول با انکارو کی خو انکار با کارامد ونگری رستو با بیا سکئی اقرار کئی وی با دی وینا دا روغی با پیش کئی چی منگا نو چی منگا کم عمل دا بدائی کو بلا ولین ملائک با توی ولین یقین اللہ تعالی خپوئے دے پاغس چی کم تاسو کول نوزگورا ساتی واخستے شوا شرمیندہ شو او ملائکو ورٹل ورپسی سوی فدخلو ابواب جہنم معلومیگی چی دسا خستل کے دو نپستا عذاب قبر تا قیام قیامت زمانہ کشتا دے کنوے اندافہ تفریعی بدلتا نراوڑے کے دا داخل شے تاسو دروازو دا جہنم تا نو دا قبر دا جہنم دروازو نو یو دروازم دا گوری دا غی دا دا حفرت من حفر نیران دا غی دا کندو نو یو کندم دا گوری داخل شے تاسو دروازو دا جہنم تا میشہ بے تاسو پاغی کی فلبئس پس خام خابد دا دیرہ دا قبر جنو قبر دکو دی حد تراغلی دا اللہ وینا دا تپیش کی دا بطور دلیل پا وحدانیت دا اللہ و بطلان شرک تا نمنلا تا ویدا دا زڑو خلقو خیسی دی اس قبر دی زیترا و رسول دیرہ شبکی وقیل للذین اتقوا ماذا انزل ربکم دیجے کی گورا دا موحدین و ویناو پی جنائی سوک چی اللہ پا توحید قیدی سرمانی اغین چکل تا بوسو چی چی داستا سرب تا ستسرا لگری دا قرآن حدیث بارک داغی ویناو آو رئی دا بالکل دا آغا سری رشتم آیت بالمقابل خبر دا آغا دا منکرین توحید شرک والا خبر آو دا دا منکرین شرک توحید والا خبر دا
ویلے کی او چویلے سی آغا چاہتا چھ تقوی اختیار کرے دا اللہ دیر دوجی شرکیات او جرائم گناہون پری خیری او نیکی تقوی اختیار کرے دا دیتا چویلے سی چس شے نازل کری دی رب ستا سنو وائی دی خیرن اے انزل خیرن نازل کرے دے اللہ تعالی خیر دا خیر سشے دے للذین دا پارا دا آغا چاہ سنو چیاغی خیستہ عقیدہ عمل اختیار کرے پدے جوند دنیا باندے حسن دید پارا حسنشت دے یعنی نصرت و فتح حفاظت دا عذابون دا اللہ نا امن و امان دا اللہ مقرر کرے دے و اول دار الاخرہ و خامخا غکور دا آخرت خیر دیر بہتر دے دا د سند دی دنیا دا کورنا دا غین دا دیر زیاد بہتر دے چی اللہ دا بہتری تعریف کون کے دے نو ابسون بہتری ولا نعمہ و خامخا دیر خد کور دا پریزگارانو دا پریزگاران سوک دی چی دا دغی دلائلو پیش کرداو اطاعت تی کڑے دے و شرکیات نے پریز کڑے دے نافرمانو نے پریز کڑے دے دغشان خلقو لپار اللہ وی کور دا آخرت دیر بہتر دے داغی تفصیل پا پینزا احوالو سر واو رئی دا کور دا آخرت چکم تقوادار اللہ ازان ساتن کو دا شرک لاللہ تیار کرے دا سنگ کور دے دا جنتو ندی دا میشوالی داخلی گی بدی اغیتا بائی گی بلان دے دا ونو داغینا دا بنگلو داغینا لنہارو والی وی با دی دا پارا پا دے کی آغا چکم دویغ واری سچ تر آغواری و سچ استا چاہتی آغا با پورا کی گی ام دارنگی بدلور کئی اللہ تعالی تقوی دارو لا خوزان نا و متقی جوڑو الغواری شرکیات نا دارنگ بدعات نا جرائم نا بزان ساتی تقوی با اختیار نیکی توحید عقیدہ دا سنت اتبا دا بکے دس خلق اللہ دا بدلے ورکی دا سوک دینو گورا دا دید زنکدن حالا مواورا امخ کتا دا زنکدن حال دا ظالمان واوری دا مجرمین مشرکانو دا دا ایمان والاو دا آغا کسان دی چی ساگانی با خلی دین ملائک سنگ حال کی ساخین و طیبین پدا سے حال چی پاک بویدوی دسن پاک دی د شرکیاتو نه پاک دی د سن پاک دی دارنګ د جرایمو نه پاک دی پاک بوی دی یقولون وای بدوی سلام سوګ دا ملائکه کرام بدی ته وای چې سلام آغاز کی آغاز ظالمانو قول د سلامتی ملائکه تدزان خلاصول لپاره پیش کو ولی زکه چالت نور ایتونو کی تاسو ویلی دی یضربون وجوههم وادبارهم چې د دې خون و شاگانی بعد ملائک ٹکی و خیبا او تبوی چی اخرجو انفسکم ندیب تا دا غی ٹیم کی وی چی وینا دا سلامتی آبا تا پیش کئی او دا با وی چی منگ گوانا اس بد کار نلیکڑا ولی دونا تکلیف را کوئی دلتا با ملائک دیتا وی چی سلامتی آبا پتاسو سونا فرق دے نا اے بندہ دا اللہ انسان او پیری ناری نو زنانا ولی دی دلائلو نا دا اللہ معرفت و توحید نزدہ کے ولی دا شرکیاتو نا بائیکارت دا نن اختیار ہے چی نن نپس تا اس شرک بزد اللہ سرنکم او دا اللہ دا توحید صحیح معرفت بکم چی اللہ میں دا ٹیم دا خوشحالو کی یواز دان چ سلام بہت وئی ان الذين قالوا الله یقینا کسان چ اگی دا و نا کڑی چ رب زمنگا اللہ دے نور شرکا وغیرہ اور سر نہ منی او پدی عقیدہ توحید بیا ثابت قدمی اختیار اون کیری حالات او دخل کو پروپیگنڈو او د خبر او د شبہات نو متاثر کیگی نو نو اللہ و تتنزل علیہم الملائکہ ڈیر برا کوزی گی دیتا ملائکہ کرام سبا کئی نواغی بولا زیری ورکی چی یرے گئی ما او مغم جن کے گئے او زیری واقع لے داغ جنتو نو پا بارا کی چی تاو سر وعدے کے دے شوی منگا ملگری استاسو پا جن دا دنیا کے او منگا بتاو سر پا آخرت قبر قیامت کی ملگری گورا آغاز ہے کہ او تسوی فدخلو ابواب جہنم او دل تسوی استاو سر منگا پا عرض مرگری گورے خیال کوئی دل تاو تاوی جنت تا داخل شے پس سو جور داخل شے بما کنتم تعملون پائیو عوض دا غصر چکم تاسو کول دلیل دے چے انسان لصرف توحید عقیدہ دا نجات سبب نگر جی گورے ورسرا اعمال صالحم لازمی دی نفلونا روجی
فرضی منزونا سنتونا نور نیک اعمال دابم کول غواړي. هل ينظرونا دا خلق د دې متقیانو په شان تقوا نخپلی ځان نه اصلاح کوي؟ ولی ویره ګورو چې څه کیږي د نه منلو په نتیجه. انتظار نه کوي دی مگر د دې خبرې چې راشي دي ته ملائک یا راشي دي ته عذاب در ربستا. نو دغې ټیمه پورې چې ته انتظار کوي چې ګورو چې د نه منلو څه پیښه راځي او څه نتیجه راوځي. نو بیا چې هغه پیښه راله نتیجه راله بیا که ته ډېر وی چې زمانم بیا خو د منلو لار بنده شو په تا باندې. لکه ګوره الله تعالی په سورت انبیا کې فرمایي و کم قسم نه څومره ډېر دل دل کړي دي منګه د کلو والو نه په داسې حال. یو لسم آیت د سورت انبیا کې راځي ولسم پاره باندې چې هغه ظلم کوونکي او د هغې نه وروسته منګه نور قومونه پیدا کړي دي. فلما حسوا کله چې پوه شول دغه قومونه په عذاب زمنګه نو ناڅاپه دي د هغې نه منډې وخلې. دا آواز به هغې ته کېده چې لا ترکوزو منډې مه وخې اوس غایبانه آواز به وشو. ورجعو واپس سې تاسو هغه مزو ته عیش و عشرت او شیینو ته چې بې کچه مس کړی شوي وی تاسو په هغې کې او هغه کورونو بنګلو خپلو له لاړ شئ. ولې تختې؟ لعلکم دې دپاره چې تاسو نه تپوس وکړی شي د سبب د تیښتې چې دا تاسو ولې منډې وخی. دی به دغې عذاب ټیم کې ویل چې ایا رمان افسوس دی په منګه یقینا او منګه ظلم کوونکي. ظلم د شرکیاتو د الله د وحی بغاوت او د پیغمبر نافرمانیانی دام کول تقوا تم غاړه نه خو دا. فما زالت نو همیشه بیا دغه دعوت دی یعنی دغه بلنه د دې تر دې پورې چې وي او به ګرځول منګه غیل را حسیدن دل دلو کړی شوي مړه پراته. دا حال دی بیا به دقه شانتې پروتې نو بیا به څکې. کذالک فعل الذین سر الله تعالی دا دمکی ورکی چې ځان اصلاح کا. دغه شان کار کړو انتظار کو تقوا نه اختیار ولا چې ودرګه ملائک راشی یا عذاب در رب راشی بیا به ګورو هغه وخت کې به ومنو. دغه شان کار کړو هغه چا چې مخکې و د دوینا او اغي بیا الله پرې نه خودل هغه شان عذابونو سره دل دل کړه ختم کړه. نو ته سوې چې تا به پرې دی بیا. وما ظلمهم الله دې سره جواب دی او سوال کوي چې اسی داسې خو به نه چې ګینی الله به زیاتې کړی دی سره. نه نه زیاتې نه دی کړی دی سره الله تعالی. لیکن دی په خپلو ځانونو خپل ځان سره ظلم کوونکي وو. نو الله عز وجل زکا دا خلق د دوی د خپلو ظلمونو شرکیاتو د وجه برباد کړو. څنګه برباد کړو؟ بس ورسول دیتا الله تعالی ناکاره سزاګانی سیئات جمع د وجه د کثرت نه دو ناکاره سزاګانی او تصور رسول په ما عملو پاغ سچ کم دی کړو. وحاق بهم او دا موبایل راکا وحاق بهم او راگر که دیل را الله عز و جل لیٹر لگو لگو تیار شوا. وحاق بهم او راگر کل دیل را آغا سچ کم پسی دی ٹوکی خنداگانے کولے. دا اللہ آغا عذابونا آغا پی راغل لاغی دا خلق راگر کرو. وقال اللذین اشرکو دی زین دویم باب د صورت چې کوم مرکزی اساسی عنوان هغه عنوان دلته الله ذکر کوي. مشرکان وی چې منګه دا کم شرکیات کو نو دا زکا صحیح او ټیک کار دی چې الله عز وجل خوشاله رضا پدی منګه سره نه وي. نو منګه به کله هم دا شرکیات نه وي کړی شوی. الله پرت کوي چې دروغجنو کو واقعي دسی ستاسو په شرکیاتو رب تعالی تاسو سره رضا وي. نو بیا ولی الله عز وجل داغ مخکنو مجرمانو پدی وجا د صفه هستین د میټاوېدو فیصله را لېږلې وه. مخکنو خو هم دا دلیل نیو کنه. نو هغه خلق بیا الله تعالی ولی چې کم نه په عذاب باندې الله کړو تباہ کو. وای هغه کسان چې شرک کړی دی لو شاء الله کچری غختلی الله تعالی ما عبدنا نو منګه به عبادت نه وی کړی علاوه د الله تعالی نه د ایس چیزو. نحنو نه به منګه دا شرکیات کړی شوی وی. ولا آباؤنا ونبا زمنگا مشرانو دا شرکیات کڑے سوئے وے. ولا حرمنا من دونه من شے او نبا حرام گرز ولے وے منگا علاوہ دا اللہ تعالی نسشے دا چی منگا کولے شنوئی. وعلیکم السلام دلیل دے وے پدی خبر بانے چی دی بانے منگا سرا اللہ رضا و خوشحال دے. اللہ عز و جل تا جواب ذکر کئی
که داسی واقعی الله تعالی د خلکو په شرک او کفر او په ناروا جوړولو د خپل ځان نه خوشاله دی او دا عرص اجازت خلکو له داسې ورکولی نو بیا مخکنی الله په دغې دلیل ولې نه معاف کول په هغې باندې ولې عذاب راوستو همدارنګې کار کړی و هغه چا چې مخکې و د دې موجوده او نن د هغې سه انجام شو عذاب پې ولې راغی په دې موجوده و به هم راځي فهل علی الرسول اسراء الله تعالی د پیغمبرانو تسلی ذکر کوي چې رسول کرام کار دادې چې دی بخ کار واضح رسول کوي باقی حساب او پختنه د الله کار دی نشتا پر رسول د الله تعالی باندې مگر رسول کارانو اے نبی الاسلام تم دې خلق ته د الله دا پیغام خصفا واضح او ورسوا باقی چې بدغه دلایل او ځان د توحید د تابعداري نه محرومي نو حساب انتقام دا بور سره الله کوي بیا ولقد بعثنا دا بل دلیل نقلی الله پیش کوي که واقعی د مشرکانو شرکیات الله ته خوښ وي چې او څوک شرک کوي نو هم بس الله پر رضا دی خیر دی که کوي کوي دی څه خبره نه ده که واقعی داسې الله په دې باندې چا سره رضا کې دی نو الله عز وجل بیا دا دونه ډیر پیغمبران رسول کرام انبیاء علیهم السلام ولې رالیږل ولقد بعثنا فی کل امت رسولا یقینا لیگل منگا پار یو امت کی رسول دی مسئلے رسول لپارا چی یک یواز عبادتو کئی دا اللہ تعالی وجتنب الطاغوت او ځانو ساتی دا بندگی دا غیر اللہ نا گورا که شرکیات دا اللہ خوخوے و مشرکان لے پا شرک بانے دا عقیدی برابر اولو اجازت ورکولے او دا دا اللہ پا دربار بانی منظوری دے او دے سرچا تا سزا و عذاب نورکولے نبی خبر اولو لپارا پیغمبران ولی را لگل دا چی را لگلی دے او دا توحید دعوت پی چلولے او دا شرک را دے پی کڑے دلیل دے چی بدقی شرکیات و اللہ چا سر رازان ندے زکه خو داغی د بتلان د پاره پیغمبران راولېګل توحید بیان د پاره پیغمبران راولېګل سورت انبیاء 25 نو دی آیت نا دا معلوم شو چې ټول پیغمبران سونه چې راغلی دنیا تا دا ټول الله د شرکیاتو د رد د پاره او د توحید د بیان او دعوت د پاره رالېګلو قومونو کې بیا ځنې داسې و چې هغې د پیغمبرانو تعلیمات قبلول هغې سره د خپل الله خوشحالولو اراده لرله نو الله تعالی ورته ایسته هدایت وکړو فمنهم نو ځنې د دې خلکو نه هغه څوک وي چې هدایت وکړو هغې ته الله تعالی ومنهم او ځنې د دوی نه من هغه څوک و حقت چې ثابت شو په هغې باندې الضلاله ګمراهي دا هلاکت او گمراهی الله چې هغې باندې ثابت اولا نو دا د څه د وجې ځکه چې هغې دغې دلایل د انبیاء علیهم السلام ته غوږ نه کېښوز د مخې تیاړو هغې ته دروغو نسبت کوو هغې پسې خنداګانې ټوکې کولې او د دغې توحید د بیان او دعوت حق د وجې پیغمبران سره جګړې کول لکه صورت ابراهیم کې تاسو هلته اورېدلی وو د هغه جګړو نتیجې نه الله تعالی په دې باندې فیصله د تبایع او فیصله د دلالت خپله ثابته وګرځوله تباه یې کړو نو که په دې شرکیاتو الله خوشحاله وی نو ولې بیا دا مخکنی تباه کول دی وایي مړه کمزې څوک تباه شوي ورته وایه خپې خو دې ماتې شلې نه دي فسیرو فی الارض پس وګرځېږی په دې ځمکه کې فانظرو وګورئ تاسو کیف کان عاقبة المکذبین چې څرنګ شوی انجام د تکذیب کوونکو چې چا د الله دلایل توحید ته نسبت د دروغجنتیا کو پیغمبران ته دروغجن ویل وحی ته دروغجن ویلا آغا خلق سنگ شل قوم نوح نه شروع وکا عادیانو عراق تلال شا قوم نوح بالتا داغی آغا آثار نشانات بوینی دغ شانت عاد و بی دغ شانت ثمود او دغ شانت نور اقوام مکذبا پسو گرے چه سرنگ شو انجام د تکذیب کو ان کو ان تحرس دیکی تسلی اللہ ورکی کچری تحرس کے زما حبیب ددی خلقو پا ہدایت یافتہ کے دو نو دیگی چکم زدیان یا د لالچ د وجه نمن ان کی یا د حسد و کینی د وجه نا غاڑا نکی خودون کی دین دسی خلق تا اللہ تعالی توفیق د ہدایت نور کئی ان تحرس علا ہداہم کچر تحرس کے دے خلق پا ہدایت یافتہ کے دو باندے
نو دون با او پس حرس نکی چی دا کم زد و عناد بانی والار دی یا حسد دو وجه حق نمانی یا لالچ او مفاداتو تی ترجی ور کری دا پدغی حق قبل ولو نو دسی خلکو پسی تا هم پا حرس کے ملا گی گا چیر دے سنگ با مسلمان چیز کا دا خلق مسلمانی گی نو زکا دا اللہ قانون دا دے چاگا ہدایت آگا چا تورکی چکم انابت والی چینابت بکنی نو دسی چالا اللہ ہدایت ہم نورکی فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ يُضِلُّ پس بے شک اللہ تعالی ہدایت نورکی آگا چا تا چیزان پزور سو گمراک والغواری وما لهم او نبی دید پارا من ناصرین سوک امدادیان واقسمو باللہ دید کہ اللہ تعالی زورنا پا انکار با آسمان ورکی دی ظالمانو پاخ قسمون خوردی پا نام دا اللہ تعالی گورا کتا دیلا دا اللہ توحید بیانے نو آغم نمانی کداغی پیش کردہ دلائل اور تکے نو آغم آسی قیسی گرنی دے اللہ کتاب ام نمان آغی تیم دا زڑو خلقو قیسی ویلے نو دا اللہ رسول ام نمانی نو دا اللہ سر دا پیشے عقیدم نلری قسمون خوری پاخ پاخ پنام دا اللہ مضبوط قسم دا دے خلقو با آغاو چکم با دا اللہ پنامو او سس قسم بے آغی تو ویو چکم بے دا بابا و دا غیر اللہ پنام باندے خوڑا اللہ وی مضبوط قسمون خوری دی پنام دا اللہ تعالی بانے دست پارا لا یبعث اللہ من یموت چی جوندی بنے کی اللہ تعالی آغا سوک چکم رکی گی چکم رکی گی آغا با اللہ چرت دوبارہ را جوندی نکی بلا دلتا اللہ تعالی اس بات دا قیامت کرے دے پا بلا سرا او دلت تقدیر دے مطلب لیبعثهم اللہ بدیل را پاسی خاما خادی با اللہ دوبارہ را جون دی کئی ولی زکا وعدا علیہ حقا وعدا کری دا اللہ تعالی پا وعدی کولو چی اللہ عز و جل پزان بانی دا یقینی کرے دا لیکن اکثر دا خلقنا لا یعلمون نپوئی گی نو دوبارہ با اللہ عز و جل دا غمڑی را پورتا کئی زکا چی دا دا اللہ وعدہ دا واللہ پزان لازمی کرے دا چی دا سبا قوم خو لیکن چی خلقی نمانی او قسمون دا غین دا انکار دا پارا خوری نو دا اسی جاہلان دی نا پوئی دی چی دا وہ وارا اسمانو نا بیستنو اللہ ادرولی دی دا غٹ اسمانو نے پیدا کری غٹ ازمک انور سپوگمائی نظام پیدا کرے کائنات پیدا کری اغت دوبارہ انسان ورکوٹ پیدا کول سگران دی چی پلاول زر پیدا کولو بانے قادر نو پو دوبارہ ورطول گران شوا دیدہ کی دا خبرہ ہم یادہ کئی لِيُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي يَخْتَلِفُونَ فِيهِ چی اللہ عز و جل دا مڑی دوبارہ را جوندی کئی دا صدا پارا نو دا دی دا پارا چی بیان کی اللہ تعالی دیتا آغا چی اختلاف کئی دا خلق پاغے کے چی دا خلق پکم سکے اختلاف کئی نو چی اللہ تعالی دا دغی اختلافات و وضاحت دویتاو کی دیل پارا با مڑی را جوندی کئی گی نو دا خلق کو اختلاف پسکے دے دا اللہ توحید مقابلہ کی شرکیہ قائد دا توحید و ایمان مقابلہ کی کفر و منافقت دا خلق کو اختیار کرے دے دا وحی دا اتباع پا مقابلہ کی چکم دے نو خلق کو دا خپل رؤسا و قومی روایاتو دا غی اتباع کرے دا وعلیکم السلام دا پیغمبر دا طاعت پا زیبان خلقو دا خپل و مشرانو طاعت تا اہمیت ور کرے دے نو اللہ بدا اختلافات دا دی خلقو ترمینز فیصلہ کئی دا یو فائدہ دا قیامت قائم دلو او دا دوبارہ جوندی کی دو دویم فائدہ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ او دیدہ پارا بم اللہ دا مڑی دوبارہ جوندی کی چی خبر شیا غکسان کفرون چی کفر کرے دے پس خبر شی انہم چی بیشک دوی کانو و دوی کازی بین دروغ جنو کہ انکار توحیدیم کرے دے داغی اغا دروغ جنوالے بمتمالیم چی چی لکہ زمانگن خبل غٹ نمبر ون دروغ جنو او کہ انکار قرآن کہ انکار رسول او کہ انکار قیامت دے دا ٹول انکارون دا حق دا و پدیرہ سرگن چی چی دا منگا ٹول پا محض دروغو کری دی منگ سر بل سا ثبوت دا دے دا پارا نو نخپل دروغ جنوالے با اللہ دی تورو خی
باقی دلیل دا اللہ عز و جل وعوری چی دوبارہ جوندی کول اللہ تسگران کار ندے ولی انما قولنا یقینا خبر دادا بلن دا دو اینا زمانگا یو کار بارا کی چکل منگا ارادو کداغی دا کولو اغس ان نقول دا چو ایو اغیتا کن شان فیکون اغا کار است وجود تراشی دادا اللہ عز و جل کمالات قدرت گورا دا اللہ دغا کمالات قدرت و منگو توسل تعلیم را کئی دا دیرو اڑخنو یو دا چی دین انکار ندے پکار چی قیامت بسنگ رازی بل دا دین انکار ندے پکار چی دا عملونا اللہ تب پت سنگ لگی او دا دی بدلی با بیدون دیرو خلق لد سنگ ور کئی اللہ کن فیکون بادشاہ دے اغت سگران دی والذین هاجروا فی اللہ من بعد ما ظلموا دیزے کہ اللہ عز و جل ترغیب ورکڑے دے ہجرت تا اے زما مؤمن بندہ موحد بندہ دا اللہ دا کتاب و دا رسول اللہ متبعا اللہ تا تدا خبر کئی خواہ چتا کلا پیو علاقہ کلی کی دونا گمراہان را جمع دی چاغتا نہ توحید بانی صحیح عقیدے او عمل تپریگ دی نہ دا اللہ دا کتاب اتباع تا پریدنی نہ دا پیغمبر تا بیداری تا نہ دا قیامت تا یاری تا نہ دا سی کلی نہ خدا دا چی ہجرتو کا خدا دا چی سو کی ہجرت ترغیب ورکی آیت کی ہجرت تا دا کلے بے دے اسی دو ندے دا خلق بے لائق دا دین ندی چی طور سر جوان اختیار کے والذین واغ کسان حاجرو چیغی ہجرت کئی فی اللہ پا توحید دا اللہ تعالی راضی کولو دا اللہ تعالی و دین دا اللہ تعالی کی یعنی بل سا مطلب دا ہجرت ندے دا اللہ رضا دا اللہ توحید دا اللہ دین بانے عمل پیرا کے دلو کی سہولت لٹول دغے مطلب دے او دے کی بے اشارت آغا ہجرت کون کو دا حبشی تہم چاگا وقت دیر زیاد دا ظلمون دا ظالمان ہو خلق بے پوہل و ٹکول و بانی کافر کول اسلام نبے اڑول دا سی سرکش ظالمان ہو اس تا سوچو کا چی دا دلائلو اس سا وجود ور سر نیشتا و تا شرک و کفر بانی انکار قرآن بانی انکار رسول باندی او دارنگی تا چکم دے پا انکار قیامت بانی آمادہ کئی نو دا دیر غٹ ظالمان ندی نو اللہ دا غشان تا کہ خلقو نا ہجرت کون کو صفت دلتا بیان کرے آغا کسان چاگی ہجرت کرے پر دین دا اللہ تعالی رضا دا اللہ توحید دا اللہ کی پس تداغی نا چی ظلم شوئے دے پاغی لنو بوی انہم پی دنیا حسنا اللہ وی خام خازے بورکو منگ دیتا پا دنیا کی خیستہ زے چا اللہ و تا خیستہ وی نبا سونا خیستہ ہی او دیکی اشارت آغا خرزق تا رستو خطس کریس تا تا چی دا پلان کے یو بندہ دا اللہ تیر شو پا مشرکانو علاقہ کی اسی دا التا و تا تکلیف آغا علاقی نے ہجرتو کو گورا کل وطن عرصے پریخو دا نو اللہ عز و جل فرمائی چی دل او منگا زیور کو خیستا رزق خیستا رستو خلقو کی چکم دے ذکر خیر بے کی گی امداد غیبی بدد سر کی گی لکہ بنی اسرائیل لگو را تیہ میدان کے اللہ مڑا زانو ترنجبین ورکول آلتے والا دا وچ کانی نا انتظام کاؤ دسی اللہ کئی گورے والا عجر الاخر اسر اللہ تعالی ترغیب ورکی چی گورے یواز دا حجرت دنیاوی فائدی ندی خاما خابد لد آخرت دا دیر لوی دا کچر دا خلق پوئی دلے پدے کی تاریز دیا غچالا چو پدے سے مشکل مراحلو کی جون تیرے چو پا اسلام خکارا عمل پیرا کی دے نشی او بلخوا ہجرت نکی سر دے چو وسشت دے چوی کی پکار دے چو ہجرتو کی دقی خلقو لدا سبق دا کول پکار دی چو پا ہجرت کے دیر عزی مجرون اپرات دی دا ہجرت چو سو کئی نو اللہ عز و جل داغی دو عظیم اعمال ذکر کئی او دیتا پا میدان ہجرت کے دیر سخ ضرورت تے نزکا اللہ دا خصوصی بیل ذکر کئی اللذین دا ہجرت کو ان کی دا اللہ دا رضا او دا اللہ دا دین او دا اللہ دا توحید دا پارا سوک دی دا آغا کسان دی چی دی صبر کو ان کی وی پس پاغ تکالیف و دا پردیسی ہم چکم ابتدا کی او ہجرت کو ان کی ترا مخامخ کی گی او یا پاغا زیتونو دا مشرکانو چکم دویتا دا دین حق دا خبلولو پا وجبانی ور رسی گی وعلا ربهم او پر رب خپل باندې دی توکل بروسه کوون کی وی وما ارسلنا ایت گران دے سوچ کوی او نه لے گلے منگا اس یو رسول مخ کیستانا
وما ارسلنا من قبل کون ایر آلے گلے منگا اس یو رسول مخیستانا مگر ناری نمرا لے گلے دے رجالن ندا خبر معلوم شوا چی دا اللہ دا طرف نراغلی پیغمبران دا صرف پا نوع بشر کی ناری نا صنف کی راغلی دی نوع بشر نا علاوہ پیریان کی یا نوع بشر کی صنف ناری نا علاوہ زنانا کی کم سوک دا اللہ نبی و رسول ندے تیر شوئے ندے راغلے زکا اللہ دلتا دخپل حبیب تسلی لپارا موی چی دا باطل پرستا استاد رجولیت دا وجی پتا بانے اعتراض کئی چی تسنگا دعوی دا پیغمبر ای کینو دیتا جواب کی دا سی ہوا یا چی زمان مخیم سون راغلی نو آگر ٹول ناری نا پیغمبران دا اللہ نیرا لے گلے منگا مخیستانا پا نبوت و رسالت مگر صرف ناری نمرا لے گلی ری دا من قبل کا یو مانا بلم ورکی غدا چی رسول اللہ پسی کم نبی رسول جوڑے دو والا را روان نشتا کنی سنگ چی دا مخ کو پبارکی دا لازم ہونے دا سی بید رستو پبارکیم لازم کا ولے چی نارینن علاوہ بل چال با اللہ پیغمبری بیان نورکا ولے نو من قبل کئی ویلے بعد کئی چرت ندے ویلے پا قرآن دیر سی بارے کی دلیل لے چی دا اللہ دا نبینا بعد بل پیغمبر راتلو والا نشتان رسول نبی راتلو والا نشتا بے دی آیت مبارکہ سردہ مزید نورم یاد کئی سورة یوسف کے 109 آیت کے ہم تا سوال تویلیو چے اللہ کم رسول را لگی نواغ ناری نوی سورة بنی اسرائیل 94 کی بمراشی چے اللہ کم رسول را لگی نواغ ناری نوی سورة تقابن داغی 5 آیت کیم دی دغشند سورة یونس 2 آیت کی دا محمد رسول اللہ پا بارکی تیر سوی چے آغم ناری نو او دیز ہے کہ ابو عبداللہ القرطبی رحم اللہ دام لکھی دی الانبیاء کلہم بشر چھے ٹول پیغمبران دنیا تراغلی بشر ہو نو چھے سوک دا انبیاء بارکی بشریت نہ انکار کئی نو دا دا قرآنی آیات دیرو نہ انکار کئی ان کے دے دا انبیاء بشریت ہم ذکر دے او دا غیر رجولیت ہم ذکر دے او دا دی دا دوارو ما بیل بیل آیتون تاست خودلیو آغا آیتون کچا زان سری لکلی نو بطور امتحان دا یو وڑا خودتا تی ما ذکر کو اس بیا ہم خوزا غا دا بشریت غیر آولے گئی چھے کم آیتونو چاگے کی دا انبیاء بشریت اللہ وغیلے دے اکم کم دیزا دی آیت مبارکہ کی بیا دی خبر تدیم ستاسو سوچوی چی دا ٹول پیغمبران سونا اللہ عز و جل نارینا نوع انسانان کی بشر کی را لی گری دی نو دوی تدا اللہ وحی راتلا سوت راتلا وحی و سوال دی دے کی دا پیدا کی گی چی منگ آسمانی کتابو نو گورو نو قرآن دے تورات دے انجیل دے زبور دے قرآن تورات انجیل زبور دا سلور خو غٹ کتابو نشو او بل چکم دے بے صحیفی دی وڑک کتابو نا نو دا کتابو نا دا اللہ تعالی را غلی دی نو دل دا چی اللہ عز و جل وی چی وحی و تکی دا کم وحی وا گر آغا سل کتابو نا سل وڑ صحیفی چی و توی آغم دی رو کم و پیغمبران ترا غلی دی او دا چی سلور کم کتابون دین دا خم کم و تراغلی دی دا وحی کم و دا اغا دا حدیث وحی وچی دی پیغمبران تا اللہ تلا کولا نو دا دوی اغا وحی دا حدیث چی اللہ دی ترا لے گلی و دا دوی قومون نمانلا حدیث دا پیغمبران نو انکار کونو تباشوی کنو تباشوی یقیناً تباشو اس سے محمد الرسول اللہ دا حدیث نسوک منکر باغی جوڑی گی اغم تباکی گی گورے فسألو پس تپوسو کئی تاسو اہل ذکر دا ذکر والا علماؤنا ذکر تاسو مخ کی صورت حجر کی ہوئی چی دا اللہ وحی طویل شوے دے نو چی کم دا وحی ماہرین علماء دی داغین تپوس پدے کے لازم و گرزول شوخ و پشرت دا دے ان کن تم لا تعلمون کچر تاسو نپوئے گئی نو ناپویا لپارا دا اہل علم نا تپوس کول دے آیت مبارکہ سر فرض شو
اوس چې ګوره ناپویا کله د اهل علم او د قران حدیث ماهرین نه تپوس کوي نو دا اوس ګوره تحقیق دی او کدا بی دلیل داغي خبره منلی ډیرو خلکو د دې آیت نه بی ځای ثبوت کوشش کړي دی چې تقلیدی شخصي دی نه ثابتای یلکه کته دین تقلیدی شخصي ثابته نو دا اهل ذکر دا په دې امت کې چې ته صرف سلور ائمه کرام پوری خاص کے نو اہل ذکر چلاول مصداق داغی صحابہ کرام دی پدی امت کے اغت تپکم دلیل بان خارج ائی اتے پکم دلیل بان توبہ سی چدغا عموم ددی اہل ذکر تو خاص کے صرف سلور ائمه کرام مجتہدین پورے نو ددوی د زمانے چکم نور اہل علم اہل ذکر مصداقو اغت تپکم دلیل بانی تابعین یا تب تابعین تپکم دلیل بانی اباسی یا رست زمانوں کی د ذکر حاملین یعنی د وحی ماہرین علماء اغت تپکم دلیل بانی اباسی صرف دی سلور پس خاص کول لپار تاس رکم آیت دے کم حدیث دے دا تخصیص چی دے عموم کی تک دا نہ دے مگر تحریف دے نو دا یو نو عاشو دے کی دا نقصان چی دا خلق تقلید شخصی دا پار دے آیت کی تحریف کا یو تحریف دا اللہ پا آیات مبارکو کی گورے کفر دے دویمہ خبرہ تچی دغی سلورو پسی دا خاص کے نو دا دے خاص کولو دلیل خطا سر نشتا خو سلورو نبیا یو پسی تسنگا جغرافیائی لحاظ سر خاص کے چی پلان کی ملک والا آغا با پلان کی پسی زی او داغا دا داغا نبا تپوس کئی او پلان کی ملک والا با دا پلان کی نبا تپوس کئی دی پسی دا خاص والی کم دلیل پا دے آیت یا حدیث کی چر تر آغا لے دے چی دا نشتن دا جغرافیائی تقسیم تخصیص تا دا کما کے دا تخصیص دے آیت کی رو باسل دا بل تحریف دے بلا خبرہ پا دیجئے کہ دادا چھ گورا اہل ذکر دلتا اللہ خاص کری دی نو اہل ذکر چھ اللہ خاص کنو دی مطلب دادے چھ دی با جواب دا ذکر پرانا باندی ور کئی زکا اہل ذکر اللہ تا پوست ٹیم کے خاص کرو یعنی ماہرین علماء دا وحی اگے خاص کرو نو داغی زیمواری بیا دادا چھ آگی با دا وحی پرانا باندی جواب ور کئی ولی کدا وحی پرانا باندی جواب نو ور کئی آگی ہم نو بیا د اهل ذکر او د غیر اهل ذکر د دې د بیا الاول او فر وجه صدا چې الله دا اهل ذکر خاص کړو دا بل یاد نکړو د دې خاص اهل ذکر یادول مطلب دا دی چې دیوانه بدازی مواری وی چې دیو جواب سرانا سرور کوي د ذکر پرانا یعنی د وحی پرانا خنو چې دی کم جواب د وحی پرانا باندې ور کی واغه سائل تا غا جواب د وحی پرانا ور رسی هغه غی پسیزی نو دا د وحی اتبا باشو کدا تقلید شو دا اتباع شو او دا تپوس کول چې ته کینو تپوس ګره د دوه اړخونو نه یو اړخ بکې یا تا ته حکم شرعی د مسلې نه دی معلومه نو د حکم شرعی تپوس کې یا تا ته دلیل شرعی دا غې نه دی معلومه نو د دلیل شرعی تپوس کې نو چې کله ته د دغې دواړو نه د ار یو تپوس کې دا تحقیق دی کدا بیا تقلید دی ولی هسې چې کم دی زیاتې کوي دا الله د کتاب سره داسې کار نه دی په کار بلا خبره بیا په دې ځای کې دا ده چې ائمه کرامو دغه خبره چا باندې لازم کړی دی چې تاسو به زمونږ تقلید کوئ قرآن خدا وایي چې اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم قرآن خدا وایي چې اطیعوا الله واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم قرآن خدا وایي چې ګوره تاسو اتبع ما اوحی الیک من ربک ثم جعلناک علی شریعة من الامر فاتبعها نو قرآن خود شریعت او د وحی طاعت په خلق لازم ای تر دې چې رسول اللہ بانی ہم لازم ای نو تاسو چې وسوایه چې نه د دوی دا قولونه منل لازم نو دا چا ویلی قرآن یا حدیث چا ویلی دی کتوی چا غی ویلین دا غی خوم دا وینا نه دا دا غی وینا خو زمنگ تایید کئی دا امام ابو حنیفه رحمه مولا نرا نقلی فتاوا دارالعلومی دیوبند ڈومبنی جیل کی ترا نقلی تپوس تشوی چا کل استاسو یو وینا دا اللہ دے کتاب دے یو آیت خلاف ای منگا بسکو وی دا اللہ دے کتاب پایت پسی لار سی زمان خبر اپری دی وی کد رسول اللہ دا حدیث خلافی سبکو وی دا رسول اللہ حدیث واقلی زمان خبر اپری دی وی کچر دا صحابی دا وینا خلافی سبکو وی آغا
واخلی زما خبره پریدی وای ک تابعی د وینا خلاف سبا کو نو وای په دغه ځکه منګ واغی سره رجال دی مطلب دلته وګوره چې دا چا خبره ته دلیل سره ډیره نزدې ښکاری بس هغه واخلا د قشان منګ موایو او دا د امام ابو حنیفه رحم الله نصیحت هم دی هغه دا ویلی دی حرام على من لم يعرف دليل ان يفتي بكلام چات چ زما دلیل نہیں معلوم چ دی شتا حلال ویم یا حرام ویم جائز ویم یا ناجائز ویم نو اگد زما پ وینا چال فتوا نہ ور کئی چ امام صاحب دسی ویلی دی او دا حرام دی گرے پاگ چا بانی چ چات زما دلیل معلوم نہ دے او زما پ وینا بانی فتوا ور کئی نو خود نہ من کڑی دا بلکہ دا سنا ائمہ کرام نا قوال را نقل لکی امام شافی سے بوئی اگا فرمائی چے اجماع طول امت اجماع کرے دا اجماع علماء المسلمین تمام امت اہل علم اجماع کرے دا علی ان من استبان له سنت عن رسول اللہ چے چال دا اللہ دا پیغمبر یو طریقہ سنت و حدیث سرگن شو لا یحل له ان یدعها لقول احد دا غل روانی چے دا چا دا وینا دا وجی پریدی نو لہذا دا سے قسم اجازت منگل ائمہ کرام نرا کہ اگی منگ تسوئی چہ دا اللہ دا حبیب وینا دا اللہ وینا دے پس روان شا امام صاحب نرا نقل دی اذا صح الحدیث فهو مذهبی کل چہ حدیث صحیح ثبوت تو ورسید نو دق و زما مذهبی نو دا دا اگی نرا نقل دی پکار دا دا چہ منگا پا دغی پس روان شو دا ابن عابدین شامی پا فتاوہ شامی جل نمبر ایک صفحہ نمبر 46 کے دا قول دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ را نقل کرے دے نو دغی طویلے کی گی دا ائمہ کرام منل او دا غی دا چا خبرم چی دا قرآن سنت سرا دیر اوفق اقرب وا نو بس اغا دا خپل سترگو تور دا زڑ سکا او دا سر تاج وگرزوا اغی پسیزا او چی کل دا اللہ یاد رسول اللہ دا خبر خلاف دا غی خبر اخکارا شوا نو پا دا غزے کی تا دا صحابہ اکرام کما خبر چی دا سی اخکارا شی وی آغی کی چکے وی حج تمتع ترا وا گنی کن سر دا دی چی ابو بکر عمر رضی اللہ عنہ با دا دین خلق منا کولو دا رسول اللہ نے اس بات ستا نو تا پا دی جے کی دا غی خبر آخلی او کد رسول اللہ کتوے چی دل تا زد رسول اللہ خلم نو دق وجہ واللہ العظیم زمنگا دا بل وجہ دا بل وجہ نمنگا دا دوی قول نہ پرے گدو خود رسول اللہ دا خبر احترام را بانے غٹ دے دا اللہ دا خبر احترام را بانے غٹ دے تیمم مثال پدے کی دا گورا دا دو صحابہ کرام قول اغیبا دا دی اجازت چالا نہ ورکو چی تیمم دیو کی عمر و عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما خو لیکن دا اغیبا وجود ٹول امت تا تیمم دا جواز قائل ولی ذکر چی اللہ پا خبر کتاب کم دا اغی اجازت ورکڑے دے و حدیث انہوں کی ہم را غلے دے نو لہذا سنگ چی پا دغز ہے کہ گورا دا مشر احترام پا خپل زی منگ لرو او ورسرا بیا منگ دا اللہ و رسول دا خبر طاعت اختیارو او پا دے کی دا گستاخی دا غی نشمی رے گی نو دق قشان دا امہ کرام و دا اقوال و سرمو کا او دا دا غی دا خبر و تقاضا دا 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 غی زمنگ استاسنا غختن دا فرمائی اللہ عز و جل تبوسو کے تاسو دا اہل ذکر نا کچر تاسو نپوئے گئی دا پیغمبران چی اللہ وی منگا نارینا نوع بشر کے لیے گلی دی او وحی متکولا نو دام پسرا لیے گلی ہو بل بینات دا داغا ارسلنا مخکنی سر لگی لیے گلی ہو منگا دوی لرا پوخ کارا دلائل عقلیہ بانی چی دا توحید دا اس بات دا پاردیل اللہ ور کرو وزبرا دا نصیحت پا خبرو باندی وانزلنا الیک الذکر و نازل کرے دے منگا تا تا قرآن کریم اے حبیبا دیجے کی دا ذکر یو مانا قرآن دے دا صدا پارم دا تعالی نازل کرے دے دا دا پارا چی تب بیان و وضاحت کے پخ پل قول فعل تقریر سرا دا آغا وحی چی کم دے خلقو لنازل شوی دا نو دا بیان الرسول چی دے دا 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 غی قرآن سی مراد تا توازح کئی نو دے زنا قرآن و حدیث دوارو پس اتلل لازم والے معلوم شو
دویم دیزه که ده ذکر ندا مانا مغسته شوی چی دینا مراد و حدیث ته وحی خفی دا نازل کرده منگا تا تا حدیثو دسته ده پارا ده حدیث اللہ تعالی را لگلی لی تو بینا دیده پارا چی تب بیان که ده خلکو تا مغس نزل ایلیم چی کم نازل کرده شوی دید بیتا مراد ده دینا سده قرآن یعنی قرآن بورت ده دی حدیثو بشرح سر واضح که معلوم شو چی ده قرآن آغا شرح اللہ غواری چی کم پرانا دا حدیث صحیح صحابی تبانی آغا شرح نو چی کم دا آغی خلاف وی گوری ولعلہ مودی دا پارا چی دا خلق یتفکرون سوچو فکر وکی دا گورا دی زنا دا اسلام ادلہ نور معلومی گی اسلام کلوم بنے دلیل سدے نو آغا دا اللہ کتاب قرآن دے دویم دلیل سدے نو حدیث مبارکہ دا انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم کی دوار رالا نو دریم دلیل سدے نو آغا دا دے چاگی تا قیاس ویلے کی گی یا تا اجماع دا امت ویلے کی گی ولعلہم یتفکرون کی دغی دوار نوع دلائلو تا اشارہ دا سوئی او دید پارا چی دا خلق سوچ و فکر و کی بس کی پا مانو زلائی لہم کی نو چی کم دا مانو زلائی لہم نا پا اتفاق دی فهم کی آغا مفہوم چی کم پا اتفاق مجتہدین ہو دا اللہ دا وحینا قرآن حدیث ناخست لے دے نو اغی تسوی اجماع دا امت اغی تسوی اجماع دا امت لکا ٹول امت پا دی بانی اتفاق کرے دے چی پینز وقت منس دے فرض دے نو کمنکرین حدیث دری وقت یادی نو دا دا اجماع امت خلاف دی او دا دا اللہ دا دین دشمنان انکار کون کی دی دا غشان تی ٹول امت اجماع کرے دا پا دی بانی چی دا منزونا دا سحری دو رکات فرض او دا ماسپخینی سلور رکات فرض او دا ماخام مازیگر سلور رکات فرض او دا ماخام سو رکاتا دری رکاتا دا ماخستن سلور رکاتا دا دا امت صدا اجماع دا دسی پا اجماع بانے دیر مسائل متفرہ دی خوچ کم دے کہ سوچ و فکر کی یوازی والے راغلے دے یو مجتہد تی یو مسئلہ دا قرآن نزدہ کرے دا یا حدیث دا او بل بل ازدہ کرے دا دا یوازی والے چکم راغلے دے شابسی نو دغا یوازی والے دیتوے لے کی گی انفراد مطلب دا قیاس دے اغمق کی اجماع دا بل سششو قیاس نو منگا اجماع منو قیاس منو خو صرف دو خبر ورسرا کو یو خبر پاگی کی دا کو چی اجماع با اغمو تبری چی کما دا قرآن حدیث خلاف نی بلکی آگی کی ورطا یو دلیل دسی چی دی ورطا تکیاوالی کنی نرونو دا یوسف هم دا یوسف علیہ السلام آغا کوی تا غرزولو اجماع کرے و کنا دا وسنی خلق کرے را موچت چنو دا پیغمبرانو بچی ندی او ندا پیغمبر دارک صحابہ دی او غیر دارک صحابہ مو بچی همو دا یعقوب علیہ السلام خدا آغی چے اجماع کلا دا اللہ دا وحی خلاف کاربانی واقع شوی دا نو آغا دا نور دا پارا دلیل نشکے دے تللو جواز نشکے دے نو دا قشان دا نور علماء وغا اجماع حکم ہم دے یو خبر داشو دویم پا کی صرف دا خبر یاد کا چکم قیاس دے آغا با ہم چکم دے مستندی دلیل شرعی تا کہ قرآن حدیث تا آغا مستند نہیں کنا نو دس قیاسون ہم حجت نشکے دے چو اس تا قیاس کے یو شی و دبل شی او پاغی بانی احکامات و طریقی ثابتا دا قرآن سنت رنگے نو دس قیاسون دا دا اللہ و دا رسول دا خبر پا خلاف کی شوی دا لاول چا کری دا ابلیس کری دی دا اللہ و اینا خلاف اگا قیاسو نکو دا قیاس بے حجت ندے او چے کم نیک انسان دے او اگا قیاس کرے دے او اگا پا کی غلط سوے ہم دے نو دا حدیث صحیح پرانا بانی اگی کی تعالی اللہ تعالی یو اجر در نصیب کئی نو اللہ عز و جل یو اجرنا تا تا خیر و فائدہ در نصیب کئی اللہ عز و جل دی منگو تاسو بصحیح فهم او دین بانی مزین و اراست کی افسوس دا دے چی خلکو تا پا ار اڑخ کی صحیح اڑخ ورخے
ناغا د خپل خواهشاتو یا د زده و عینات د لبازی د وجه الٹا تا دا غخصام خبر منکر حسابی لگا چه خلق ایمان باللہ کی پا توحید پوئے نو آغا بتا دا دیر و خبرو لگا دا اولیاؤ دا منلو دا غی دا کرامات و منکر گرزی او تابانی با قسم قسم بتوی لگئی نو دسی پا دیزے کم خلق کئی سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.